نبی علیہ السلام یو بادشاہ دی د روم هرقل هغه ته یو خط لیکو او یو صحابي له ورکو هغه صحابي په صحابو کې خوبصورت او حضرت دحیه کلبی رضی الله عنه ډیر زیات خوبصورت او دومره خوبصورت او چې پلار بته نو په مخ به روبند چولې لکه دا خځه چې پس مخ باندې روبند چي هغه زمانہ کې د بادشاہانو او د مالدارو خلکو به دا رواجو چې بادشاہ او مالدار سړی به نو مخ به پټ ساته چې زما په دې مخدار چا سترګونه لګي نو دبه په مخ باندې هغه روبند نقاب چولیو چې اسنا څوک خځه ما ته وګوري او دا غي زړه خراب نشي ما سره عشق پیدا نه کی دومره خشتاو حضرت جبريل علیہ السلام چې نبی علیہ السلام ته انسان په شکل کې کله راته نو عموما برده په شکل راته عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمائی یو ځل نبی علیہ السلام سره یو سړی ناس خبره ترې وسره کوله وی په پاس سیدو وی مانه تاسو کا عائشہ دا سړی دی پیجن وی ما وی چې او وی سوکو وی ما چې حضرت دحیه کنا وی دا جبريل علیہ السلام نو دی خشته شکل او مزیدار نو حضرت جبريل علیہ السلام به عموما د په شکل راځو نو هغه نبی علیہ السلام خط ورکړ چې خپل مخې دی خشته انسان دی نو دا خشته سړی خپل سړی اسم خلق قدر کوي نو دا بادشاہ به قدر کوي زما دا خط به ومني حضور پاک مبارک ورته فرمایل ودا خط بوال لاربش شام ته او بصرا علاقه د هغه گورنر لبه ورکه ځکه نیغ په نیغه بادشاہ ته خط رسول ګرانی ویسه هرقل خو پروم کې دی وینا هغه په فارسیانو کامیابی مونته ده نو منخته کړی ده نظر یې کړی دی چې زه په پیاده ځم او په بیت المقدس کې 2 رکعات منځ وکړو نو دی پیاده برازي بیت المقدس ته 2 رکعات منځ وکړي نو ته بلار چې د بیت المقدس علاقې ته او د هغه علاقې به هغه گورنر ته به دا خط ورکړي او ته به زینا تر څو چې پوره معاملې ښکاره شوي ني هغه ته به وایي چې دا خط ستاسو د روم بادشاه دی استاد علاقې ته راځي نو ته مهرباني وکړه دا خط هغه ورکړه خط حضرت دحیه رضی الله عنه واغشت د بصرا علاقې گورنر له ورکړه وی صاحب د اخر زمانه پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را لګلی د روم بادشاہ هرقل ست علاقې تر روان دی بیت المقدس کې بدو رکعات منځ کې پیاده غوري نو چه راشي دا خط مولا مهرباني وکي ورکي هرقل چراغ د بصرا گورنر ولا خط ورکو ودا خط والا صاحب دا چارا لګلې وی چارا ولې وی او سړی د دلته مونږ سره دی ویرا مخامخ او د دې نمخ کې د هرقل یو خوب لیدو او دو چې را پاسې ده نو چې خپل خلک راغون کل ځان ته نږدې د مشورې خاوندان او دی خو عیسایو د عیسایانو مشران وی بیګام یو ناشنا خوب ولید اسنګه خوب دی ولید دی نجومی او د هرقل دروم دا بادشاہ وی بیګام ما پر استورو کې چې نظر کو او په خپل علم نجوم کې مې سوچ کو نو زه په دې خبره پوه شم چې د سنت کړو چې کم خلک ځان سنتای داغي مشر په دې علاقه قبضه کوي چې کم خلک ځان سنتای داغي مشر په دې علاقو قبضه کوي تاسو ما تر دې تعبیر راکې چې د سنت کړو خلکو چې ځان سنتای داغي مشر څوک دی نو اغي چې اندازو لټولا اغي وی چې د مکی خلک خدان سنتای واقعي ده او قبایلی خلق دی اغي کې مشر نشتا او يهوديان ځان سنت کوي يهود نو وی سیب دا سے کار دی فکر مکوا د مکی خلق خو ټیک د ځان سنتي خو هغه قبایلی خلق دی اغي یو مشر نشتا او نه په یو مشر اتفاق شتا او يهوديان چې دي ځان سنتي نو اغي بروغوالو بس مړ به چې کوم پکې ځوانان دي او زمونږ ته یاره کیږي اب مړ نو ستایره به ختم شي په دې سوچ کې چې دا خط ولې گورنر ورکا وی دا خط چار وړي دي وی سب قاصد موجود دی وراوي غواړي نو دا حضرت دحیه رضی الله عنه او غوښته وی تاسو تلاول معلوماتو کې چې دې سنت ځان د سنت کړی دی او کنه د قوم خلق ځان سنتي سړی او کنه چې معلومات یې واغشت وی سب بالکل
دی هم سنت شوی دی او د قوم سلیم ځان سنتي وی ما چې په علم نجوم کې کم سوچ کړی دی او ما ته کومه پته لګېدلې ده نو هغه هم دغه ده د دوی مشر زما اندازه داسې ده چې ردوی مشر به په دې علاقو باندې قبضه کوي او ردوی دا مشر به په دې علاقه باندې اوچتېږي او کامیابېږي به بیا تپوس وکړه دوی چې د دې قوم چې دا کوم سړي ما له خط را لېږلی دی نبي علیه السلام د قوم څوک شته ده ما په دې علاقه په دې شام کې حضرت ابو سفیان رضی الله عنه دغه وخت کې کافر و دا حدیث هغه بیانوي ابن عباس رضی الله عنه چې وروسته مسلمان شو دا حدیث بیانوي وایي زمونږ خو د نبي علیه السلام سره 6 کاله جنګونه شوي وو نو زمونږ د تجارت لپاره چې اعتبار ته نه وتی نو چې جوړه وشوه نو مونږ یو تجارتي قافله بوتلو شام ته لاړو رسه تجارت خو وکړو نو چې تپوس یې کوي ردې سړي چې دا د پیغمبرۍ دعوی کړې ده د قوم او د قبیلې دلته څوک شته وی او صاحب یو قافله راغلې ده د تجارت وی ما ځای راولې نو ابو سفیان رضی الله عنه فرمایي چې مونږ یې راوستو ورته کېنولو وی چې کېنولو وی تپوس یې وکړو د ترجمان په ذریعه ځکه د هرقل جدا ژبه وه او د عربو د مکې خو عربي ژبه وه د یو بل په ژبه نه پوهېدل د هرقل خپله ژبه یوناني وه افرنجي یوناني او د دوی خو عربي ژبه وه نو د یو بل په ژبه نه پوهېدل ترجمان یې کېنه وی داسې یو سړی چې د پیغمبر ته په تاسو کې فرشته کې نږدې وي هغه راته وښایه ابو سفیان رضی الله عنه فرمایي وی ما ورته وی چې زه ورته فرشته کې نږدې یم نو هرقل بادشاه ډېر هوښیار و وی ما ته وی چې د یو څو خبرو تپوس به رانه کوم رښتیا جواب به راکړې وی زه ځان ته مخکې کېنولم ترجمان یې خوا کې کېنو او زما ملګري شاته زمانه کېنول دې دپاره شاته کېنول چې یو بل له موکې ورنکړي او یو بل ته اشارې مشارې ونکړي بعضې وخت کې چې یو سړی خطا شي نو بل ولې ټونګه ورکړي یا په سترګو کې ولې اشارې مشارې ورکړي نو زما ملګري زما نه شاته کېنول او زه مخکې کېنولم او ما ته وایي ته به هم رښتیا وې دروغ به نه وې او زما ملګرو ته وایي وی که ده دروغ ووي نو تاسو راته ووایئ چې دروغ یې وي نو ابو سفیان دغه وخت کافر دی هغه وایي وی ما وی چې راشه ډېر دروغ ورته ووایه د دې پیغمبر په سر وی ما وی چې که دروغ مې وویاسې نه زما په دې ملګرو کې دا خو د قافلې خلک د تجارتي سلام مشوره یو بل سره نه ده کړې هغه دی نه څوک بادشاه ته ځان ښه کوي او وی چې صاحب دا ټکې یې دروغ ووی نو زه به بادشاه ته ملامت هم شم او لوی دربار د دروغجن به پکې ثابت شم نو چې کېناستم مخامخ نو د ترجمان په ذریعه تپوس کوي لومبې تپوس رانه دا کوي چې دا تپوس ته نه کوم چې د سړي د پیغمبرۍ دعوه چې کوم کړې ده د نسب څنګه دی ښه نسب یې دی که خراب ابو سفیان وایي نه نسب په ډېر مزېدار دروغ خو ویلم نشي ځکه نشي ویلی چې مخکې ورته وی چې د نږدې نسب والا د ده نږدې رشته دار راولې نو چې دی وایي چې نسب یې خراب دی خو دا خو په خپل نسب باندې نقصان شو که نه ځکه دې نسبي دی قومیه دی او دا رښتیا خبره هم ده چې د نبي علیه السلام د نسب په شانتې نسب په مخ د ځمکه په دغه وخت کې بهتر نسب بل نو نسب یې څنګه دی ویمه چې ډېر ښه نسب یې دی وی خط دویم تپوس ته نه کوم د ده په نیکونو کې یا په مشرانو کې چېرته څوک بادشاه تېر شوی دی وی ما ورته وی چې نه وی دریم تپوس ته نه کوم د ده ستاسو په دې قوم کې نږدې دور کې څوک پیغمبر تېر شوی دی وی ما ورته وی چې نه پیغمبر هم نه دی تېر شوی وی خبل تپوس ته نه کوم کم خلق چې د ده تابع دي نو هغه مالداران دي او که داسې عام د متوسط درجې غریبانان خلق دي
وی ما ورته چې عام غریبانان خلق اکثر د نبی علیہ السلام مرګري دا ضعیفانان او کمزوري او بیمال او غریبانان خلق. وی ما ته بل تپوس در نکوم چې کم سړی د په دین کې داخل شوی دی نو واپس ته وته دی او کنه مرتد شوی دی کنه. وی ما ورته چې نه یو ظلم د په دین کې څوک نه وته دی نو بیا اعتبار نه دیتلی مرتد شوی نه دی. وی خپل تپوس د نکوم دروغ وای کنه. وی مې چې نه دروغ نه وای. وی بل تپوس د نکوم دوکا کوي کنه کوي. وی ما ورته چې نسب دوکا نه کوي. او یو ټکی مې پکې ددان وردن نکو چې اوسم وسره صلح او جوړه کړی دا پته نه لګي چې اوس بکای کا باندې کوي خو څه پورې نه راکړي. وی راته بیا وی چې جنگ مو سره شوی دی. وی ما وی چې او وی جنگونم څنګه تاسو ګټه کړی دا وکړه. وی سه کله مونږ او کله ده کله په مونږ بری شوی او کله را باندې دی بری شوی. وی څه درته وای دا غصت تبلیغ دی او سي دعوت دی او سي حکم دی او سي دین دی یارا اوس دې کې سوې ویراته و چې مونږ کوي او پاک دامن اوسېږي بدعملی او فسق او فجور د دې نه ځان ساتي عدل او د انصاف جون تیروي رښتیا وایي دروغ مه وایي دوکې مه کوي. وی دا تپوسونه وکړل. وی بیا ترجمان ته وایي چې زما د خبرې جوابونه ولا ورک. ما چې د لومبي تپوس وکړ چې د نسب څنګه دی او تا جواب راکړ چې په بهتر نسب کې الله پیدا کړی دی د پیغمبر لومبي نه خلا پیغمبر په ښه نسب کې الله پیدا کړی په بیکار نسب کې الله نه پیدا کړی. چې سبا څوک پیغور هور نه کی کنه او د بیکار نسب د سړي څوک تابع کیږي نه د پیغمبر خو به خلک تابع وي نو چې دې د ښه نسب او د ښه قوم سره تعلق لري نو خلک به مرسته کوي تابع کیږي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وی د آدم علیہ السلام په اولاد کې خدای پاک بهترین د ابراهیم علیہ السلام نسب راغورک او داغه په اولاد کې فلان کې داغه په اولاد کې فلان کې وګد حدیث دی. او بیا پټولو کې قریش او په قریشو کې زمون خاندان د دینه په مخ د ځمکه بهترین خاندان بل نشته. نو د نبوت لومبه نه خیدا ده چې د نسب بهترین دی او په اعلی نسب کې الله پیدا کړی. ویخه دویم تپوس در نمو چې د په نیکونو کې څوک بادشاہ تیر شوی دی او کنه او تا وینا نو د پیغمبر دویمه نه خله کرده په نیکونو کې بادشاہ تیر شوی نو ما به وی چې دا پیغمبري د دې لپاره دعوا وکړه چې د خپل نکاح هغه بادشاہي ګټل غواړي دی ولا یو لار جوړ کړ چې د پیغمبر ما چې خلک زما تابع شي او ما بادشاہ کی او د خپل نکاح یا قر نکاح یا د خپل پلار یا د خپل مشر هغه بادشاہي را لاندې کړ. نو چې ته وای چې په نیکونو کې څوک بادشاہ نه تیر شوی نو د دوی منخه د چې د پیغمبره دعوا دې دا خپل مشر د نیکه د بادشاہ د ګټلو لپاره نه کوي. وی بیا مې د تاسو کو چې تاسو په قوم کې څوک پیغمبر تیر شوی دی نږدې او کنه تا وینا وی دې درې منخه ده که چرته تاسو په قوم کې بل پیغمبر تیر شوی نو ما بل کې وی چې دیم داسې د بل پیغمبر یې اوریدلی چې د پیغمبر خو ډیر عزتي او د پیغمبر خو خلک ډیر قدر کوي. وګوره زمونږ په قوم کې فلان کې تیر شو نو زب ما بل کې وی چې دې دغه چل لپاره د پیغمبر دعوت چې هغه مخ کې کم پیغمبر تیر دی داغه پشان ځان ته خلق را مایل کی او داغه پشان ځان ته خلق تابع کی او داغه پشان عزت حاصل کی. او چې ته وای چې زمونږ په قوم کې نږدې پیغمبر نه تیر شوی نو دې درې منخه شو. سلورم منخه تانه ما ته پوسو کو چیرې غریبانان تابع دي او کمالداران نو تاوی غریبانان متوسط طبقه والا نو دا خبرم د پیغمبر نه خلا د پیغمبر لومبي مرګري هم د غریبانان ټیک د مالدارانم تابع کیږي خو هغه کم مالدار سړی د بل چا تابعداري نه قبل. ابو جهل بنه
خور ته پته و چې دا د الله رښتونی پیغمبر دی. اخنس ابن شریق ته تپوس وکړه کنه. 3 شپې ابو جهل او اخنس ابن شریق او ابو سفیان د نبی علیہ السلام قرآن شریف تلاوت ته به غوږی خوده تر سبا پورې. نو اخنس ته تپوس وکړه ابو جهل وی څنګه دی خیال دی؟ عمرو ابن هشام نو د دې الک متعلق یروي دا خبرې رښتیا دي، رښتونه پیغمبر معلومي. وی مرګرتیا نه کوم برسته نه کو. وی ښا د مکی سردار دی مو پیغمبري الله دل ورکړه، زبد پسې زم. ګوره هر مالدار سړی غریب پسې تل نغواړي. چودري او کارخانه‌دار سړی یو غریب سړی چته خپل مشر منل غواړي. نو وی ما ځنه چې دا تاسو کو او تارا ته و چې غریبانان خلک یې تابع دي، د پیغمبر لومبي تابعدار خلک غریبانان. ا چې کوم مالدارانی مال دولتي وي نو اغم که ظاهري مالداري خود زړه نه اغم کبر جنني د مالدار خوې پکې نه. د نبی علیہ السلام چې کوم حضرت عثمان رضی الله عنه او یا بعض مالداران خلق تابعو نو هغه کې د مالدارۍ د کبر غ صفت نو د غربت او د عاجزۍ صفت پکې. او یا کم خلق وی خب یا مې د نبل تاسو په چې کم سړی د په دین کې یو ځل داخل شوی دی نو بیا دا دین پرېخې دی او کنه نو تاوی نه وی ایمان دقه شي وي دی بل نه خره. ایمان چې یو ځل زړه ته خوشي بیا نوځي او دا حقیقت. زړه ته چې ایمان کوس شو کنه حضرت بلال ته وګور څومره وال او ټکول به غریب خوړل، لیکن دا الله یووال احد نه پرېښو. الله احد. حضرت خباب رضی الله عنه دا شاته وا دوه ګوتې دی پکې بے داغانو ټول عمله داغي وا، لیکن دا الله یووال او ایمان پرې نه خو. او دا یوازې زمونږ د دین خبره نه، په هر دین کې داسې ده. دا فرعون چې دی فرعون د خدای دعوه کړې وه. موسی علیہ السلام چې کله الله په حیثیت د پیغمبر راولېږه او دله دعوت ورکړه چې د الله پیغمبر په ایمان راوړه، د دې یو وینځ ور دی فرعون هغه الله مسلمان کړ. ځکه موسی علیہ السلام خو د فرعون کرل وی شوی دی، هغه وینځ ته پته ولا هغه ماشومواله هغه حالات ارسه وته معلومه او وینځ مسلمان شو. فرعون راوستا د ټول دربار په مخ کې چې سخته سزا ورکوم اسنه بل څوک د موسی علیہ السلام مرګري دي چې خلک ویری عبرت حاصل کی ویری کی دا قوم. نو دربار کې سیبا وزیران او مشیران او د دنیا خلق ناس یې غوین زیرا وستا او دا غي په کې دوه ماشومان جنکه یو تیرودون کې و ماشوم او چې پیدا مور خوري یو لګ الوی و. نو دا فرعون ورته وای چې دا څه کار وکړي چې د موسی علیہ السلام دا دین به پرې خپل زور دین ته واپس راځي. وی دا خدا څخه نه کیږي، ما خو د موسی علیہ السلام رب خپل رب منل. وی رب خودین فرعون وته وای لوی خدای خودین وینا ته خدای نه وی ښا اوس به برابر کړم. یو دیګي راوړو تیلې پکې واچول وی اور وته بلک وی اوس دا سزا د خوخه ده تابم په دې دیګ کې غردوم او ستانه مخ کې به استاد والا ماشومان پاکستان مخ کې غردوم چې ته وته ګوره او کنه زما بادشاہي د خوخه ده. ځکه ته موسی علیہ السلام مرګرتیا دې پرې خو ده نو زما وینځه به زما وینځه خدا سي بادشاہ به زما وینځه به زما په محل کې به اوسېږي ته زمانه او کرے ستا بنور نو کرانی وي او مزي چرچه او خوراکونه او سیلونه پرې بسره نو دا د خوخه ده او کدا د اور سو دې دل دې خوخ او وینځه ورته وای چې ارث چې کېږي ما د موسی علیہ السلام پر ایمان راوړل دي. ګوره ایمان چې کله رته کوس شو بیا د ځلنه نوځي. ما د موسی علیہ السلام پر ایمان راوړل دي او د موسی علیہ السلام رب مانم یو خدای مانم
او موسی علیہ السلام د الله رسول بنو او چې ستاسو خوښي کوه نو دیک کې سیب غټ دی ګولوی تلو پاغه کې تیل ګرم کړ اورې وته بلو چې دا تیل کله په خټ کېدو شو ظالمان بادشاہان شته د زړه نه سخت کلک نو د دې هغه ماشومه راواغشته چې هغه دې پیښ وړل او هغه د دې مور په مخ کې هغه تیل تو ور شغال کړ څومره ګران کار د مور ګوري په بچو ډېر لوی رحمي د پلار په نسبت د مور رحم ډېر ځکه حدیث پاک کې راځي چې د الله په خپل بندگانو د مور په نسبت او یا چند رحم زیات دی د او یو میندو چې څومره رحمي په خپل بچي دومره د الله تعالی خپل بنده سره رحم زیات دی نو ګورې مور یاد کړې د پلار نه دی یاد کړی د پلار رحم می خو د مور ډېر زیات نو تاسو اندازه ولګوئ چې د مور د غېږې د سینې نه ماشومه چې خبرې نشي کولی روچتی او د مور په مخ کې تیلو ته او ګرمو خوټ کېدلو تیلو ته ورغورځئ چې د دې مور زړه بسایلو لیکن پروردگار بادشاہ دے ظاہر کے پہ انسان باندھے آزمائش ابتلا راضی امتحان وہ اللہ پاگے کے انسان لگورے کامیابی ورکے دیکھ واچے دے مورے دے بچیتا و قتل دے معشومی لورتا تیرودون کی تچدا زما مخ کے تیلو تا غردی گی نو او یارے دا لکے گبراہٹ راغی اخوا خدای پاک دا غیب و پردے لرکلے اللہ دا غیب و پردے لرکلے او دا اغی معشوم اچھے معشوم اور تا پریوزی اغه وطایت پټی کړ پروردگار او دا هغه معشوم هغه روح وته الله ښکارا کړ هغه روح چې جنت ته روان و هغه جنت وته الله ښکارا کړ هغه روح لته کوم فرشتي راځي او روح په لاس کې اخلي هغه فرشتي وته خدای ښکارا کړ او دا هغه خپل معشوم هغه روح وته وای مورې ورېونه یریږي د خپل ایمان نه رستو نشي زه خدای او د الله جنت لروانم دقه به ګورې تم دقه الله جنت ته پردې خدای لري کلار سی ولید د معشوم هغه تکلیف او هغه اور اته خدای یو طرف تا کړ او هغه د معشوم روح چې کوم جنت او الله ته تناغه وت الله په مخامخ خو دغه معشوم ته بیا راواغشتا چې کومه ګرځي په خپل وی خوف دات اور ته غرزو وی بالکل وی څنګه دی خو خدا او غرزو او کله موسی علیہ السلام دین پرې دی وی نه پرېدم اوس خو مې نورم ایمان کلک شو نو چې دا لورې ولا بیا تیلو ته غورځوله نو بیا ګرانه ده ډېره ګرانه ده دا خو لا پوهېږم چغې م وایي نو چې دی سنګ ور شغال کړه نو دې وخت کې د غریب بیا انسان او د جنت په منځ کې چې کومې پردې دی خدای لري د انسان او د روح په منځ کې چې کومې پردې دي پروردګار ته هغه لري د هغه جنې نه روح اوت دا مور ورته ګوري هغه روح اگر روح روان دی پرواز کوي فرشتي په لاس کې اخلي جنت ته دي دعوت ګوري اگر روح الله ته دي دعوت ګوري او اگر روح وته چغه وي چې مورې پام کا وګوري خطا نشي اون یریږي غمجن نشي لګون دي تکلیف ته خو دې تکلیف نه پس با الله او د الله جنت لذي دعوت اگر روح आवाज کوي د بچي هغه د لور هغه غم ور خوشحالي چې انسان وویني نو غم ته لري او بیا د جنت غوندې خوشحالي چې انسان وویني دا ځنکدن کې چې انسان کوم وخت کې مري او د ځنکدنې دا روح ته وباسي د روح وتل خو آسان کار نه دی دا خو ډېر ګران کار خو چې دا سات کوم وخت کې وباسي دغه وخت کې د نیک عمل انسان ته رب العالمین جنتونه وښي د جنت خوشحالي او هغه چې څومره خوشحالي وي هغه ورته وښي نو دې دومره خوشاله چې دې په هغه تکلیف ورو پوي نشي نو هغه دویمه لورې مو سوځي ده نو د دې غریب نه جامې وسته څونه ګران کار دی د ټول د بادشاه د دربار د خلکو په مخ کې جامې ته وسته وې د موسی علیہ السلام دین پرې دې کتا ورلړ وینا ما په موسی علیہ السلام ایمان راوړل او داغه پرب می ایمان راوړل یو خدای منم چې زما رب دې پروردگار او موسی علیہ السلام د الله پیغمبر وی ورغزارې کې دیم ورلړ کړ پکې دواړه ماشومان لونه او مور سوځو
خو ایمان چې کم په زړه کې پروت و بار راونه وته دا کم سړی چې مرتد شي زمونږ په دې زمانو کې باید سړی وي د مال او دولت لپاره اکثر د ایمان پرېږدي د ده په زړه کې ایمان کلک نی مضبوط ایمان والا نی چې مضبوط ایمان یې که نه سوال نه پیدا کېږي چې هغه د پیسې دپاره او د دولت او د لالچ دپاره وځي د ایمان کمزور وي داسې براینا مسلمانې دي د ماشوموالي نه د په زړه کې د ایمان سره اړو محبت او مینه ني د ایمان خواګاډو لیدي ني د پیغمبر طریقې سره اړو تعلق قائم کړی ني د الله په ذات باندې اړو پوره باور او یقین او اطمینان ني بس پیسې او دولت او کور او بلډینګ او موټر او کارخانه هغې ته د ماشوموالي نه نظر نو چې هغه ورته کله ملو شي بیا ایمان پرېږدي او خوا منډه وایي مولوي صاحب د خدای پاک زمونږ وبخي هغه یو خبره کوله وي زما یو شاګرد وی ما سره په دوره کې مو دوره کې ګډ وډو په دوره کې چې ما سره وی ګډ وډو وی بیا لاړ یو ځای کې عیسائی شو عیسایان ولا موټر ورکه بنگلې ولا ورکړه خدای ورکه زه ډېر زیات خپه وم چې ولا یو ځل ورلم دعوت مې ولا ورکه چې لکه ته مه کوه دا خپل دغه دې پرېږده دا دین واپس مسلمان شي وی ما ته وی چې مولوي صاحب د دنیا هر نعمت او خوشحالي راته ملو دینه ملر کې وی دې لامده خو سره دغه یو جمعات کې امام وم وی یو سړي راله ډوډۍ راوړه او د ډوډۍ را پاسه ساک پروت و ساک وی ما وی چې کدا پلیټي نو ډوډۍ څه شو ځکه ساک د ډوډۍ را پاسه پروت کدا رکېبې وي نو ډوډۍ څه شو او کدا ډوډۍ وي نو رکېبې څه شو یو مې غردوله پاغه او لا نه مخکې نه ورسره رابطې وي دا کتابونه به ورکول د عیسایان خو کتابونه خوري که نه کتابونه به ولا ورکول او عقیده کې ولا نقصان راوستل نو چې دا کم سړی د ایمان او د اسلام نه کفر ته لاړ شي که نه د ده په زړه کې ایمان کلک ني براینا مسلمانی خو د مخکې نه سوچ غلط طرف دی نو ګوره دواړه لوڼې قربان کړې او مور په خپل هم ځان قربان کړ او دین یې پرې نه ښود د دین دپاره ګوره داسې ماشومان یې لوړه قربانول دا ډېر ګران کار دی مونږ 5 روپۍ د خدای په لار کې نه ورکوو جومات جوړېږي ښکری به ګرځي ناتخوان به ناتخواني کې او سودکي به ګرځي 5 روپۍ او 2 روپۍ او 1 روپۍ او چندې دي خپل کور چې مونږ جوړو څونه پیسې پې لګوو ښه راته پته ده چې دا کور ما نه پاتې دی په خپل کور څومره دولت لګو او د خدای په کور 5 روپۍ نه لګو د بجلی بل چې د جومات راشي اکثر په ټیم ووړي او هغه پیسې برابر نشي داخلي شي دا دې ده که نه ده او د خپل کور بل چې خپلو بچو ته د بجلی تاویږي او پکې تاویږي قرضدارم ولکې خو هغه بل داخلی او هغه پکې چې منځګزارو ته تاویږي او ستا په بجلی باندې خلک منځ کوي ستا پکې ته ستا راک ته ستا بلف ته ستا پکې 2-3 روپۍ دي خلک منځونه کوي ماشومان قرآن زده کوي او الله دله څومره اجر درکوي 5 روپۍ نه ورکوي یو ته پلانکي ته ورشه که نه پلانکي به درکړي که نه هلکه دا دونه پکې ولې ګرځو خامخا چې څوک نه ورکوي دا به خامخا بیا ویم دا دومره بجلی بیا ولې بله څوک بل نه ورکوي دره پور څوک جومات له نه لوښې له څوک نه دي برودې له پخوا به لا بیا د جمعې پر څوک لاړل ځه لوښه راوړه جومات کې واچوه اوس څوک هغې لم نه د خپلو څاروو د سوټو او سپیاکو غم ورسره هغې له راوړي د خدای د کور غم نه لور قربانول او ځان قربانول خدای دې راباندې دغه امتحان نه راوړي قسم دې مونږ 15 روپو کې غلی یو 15 روپۍ نه ورکې 10 روپۍ نه ورکې مسافر تر سترګې خړې کړې دي جومات تر سترګې خړې کړې دي یو سپاره یو قرآن شریف ته تاسو بوخي ثابت پکې چې مړ شي نو د 2-3 قرآن شریفونه والی جومات کې کېدي دا مې د پلار خیرات ته خو دې که نه روزانه پېښور ته 4 هدې ته ځې او خپل ځان او خپل کور والا او خپلو بچو له قیمتي جوړې راوړې یو په 300 چېرته د 11 روپو راکوټ رومال دې راوړی د جومات قرآن شریف خو دې ښایي چې یو قرآن شریف ته اخیستې په 100 روپۍ یا په 80 روپۍ یې راودېږه
د بچی له زه د 300 د 500 روپو د لسم د جمعات کتابونه اخلم، د اتم د جمعات او د اوم د جمعات د 300 د 500 روپو کاپه اخلم، یره د یو 10 روپو سپاره خو به جمعات لواله چا بم داسې نه خدای مونږ نه یې ځکه خدای په قهر راځي، مال ډیر، دولت ډیر، دارو درمل اسپیټال ډیر، لیکن غم او تکلیف نه مسلمان خلاص نه دی، د خدای د قهر او د غضب نه مسلمان خلاص نه دی. د الله قهر کله په یو شکل راځي او د الله قهر کله په بل شکل راځي او د الله قهر کله په بل شکل راځي. الله دې مسلمان. نو صاحب خدام لاړه غریب تیلو ته پریوته دواړه ماشومان جنہ کې او ایمان اونې وځ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله معراج ته او بیت المقدس کې ټول پیغمبرانو ته 2 رکعات منځ وکړ، 2 رکعات، او بیا بر روان دي اسمانونو ته خيږي، یو خوشبوئی په لګي دا عظیم الشان خوشبوئی د حضرت موسی دا جبريل علیہ السلام نه تاسو کو وی دا خوشبوئی دا سره دا خدا سره دا چې جنت خوشبوئی وي. حضور پاک مبارک وو فرمایي ډیر اعلی خوشبوئی لکه د جنت چې وي. جبريل علیہ السلام او یو دا د فرعون دا غوینځ او دا غي دا بچو د قبر نه خوشبوئی پته ولګي، دا دغه خوشبوئی پته ولګي. الله د پاره او د الله د رضا د پاره غټ سیز د الله رضا چې الله خوشاله دا ډیره غټه قرباني ده. کو ته لګه قرباني مکه لګه ډیره معمول. یو جمعات د سپاره دی واغ، یو جمعات بل کې 10 روپے دی ورس، یو جمعات ته درې دی واغ، یو جمعات ته جانماز دی واغ، یو جمعات ته پکې دی واغ، یو طالب لدی کتاب واغ، یو پټکی دی ولا واغ، یو خوا کې مسکین فقیر دستا گاونډي دی هغه سره د امداد وکړه. قسم دې کدارو قسم مې راته خدا باندې وکړي دا به وکړي نه، دا په دومره د چنتيږي چې هغه اندازه بني خدا پته به مونږ ته اړو لګي چې سترګې پټې شي د قیامت ورځ راشي یا مرګ راشي. عبد الله ابن حذافه سهمي رضی الله عنه ذی هرقل بادشاہ چې نبی علیہ السلام وتخاتو لري په زمانہ پس د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانہ کې صحابه لاړ جهاد دفاع 300 صحابه گرفتار دونی ول دی بادشاہ لا چې خط وته نبی علیہ السلام دی. مشر صحابي په عبد الله ابن حذافه سهمي رضی الله عنه مشر صحابي ځان ته ودرولو هرقل وته سوي ودا سکار دي چې دا ایمانم پرې ده دا دینم پرې ده نو پرې ده ما ودا چته کې ایمان چته پرې ده ودا سيو کې چې ګوره دا ایمان پرې ده نو نیمه بادشاہي درکو گورنر دا نه جوړو نیمه بادشاہي درکو وې ته قلانی ما یاد هرقل بادشاہ کدا ټول بادشاہي دی مال راکیو دا پرې ده بیا ایمان نه پرې خو دون وی جیل کې واچو ډوړو کو به بند کې دا 300 مسلمانانو جیل کې واچول او په ډوړای به بند کې توګي شو غریبانان اوګي شو نو چې خو کې تګي شو دراوي وستل ځان ته مخامخ خود راو او دمرت اوګي لوګو تند پر راغلی و چې نظر تقریبا ختمې دوالو وی سنگم کو خدیمان پرې ده کنه وینه هرقل بادشاہ سره مخ وګو ایمان د پرې خودو شي نه وی خیر اسې کارو کې چې ایمان پرې ده ډوډیم در کوم اوبم در کوم او لورم در کوم د روم د بادشاہ د هرقل لور بستا نکاله درشي او نیمه بادشاہي هم در کوم گورنری دی خوخه گورنری در کوم هغه وی سر مخ وګو نه مستا لور پکار دو نه مستا بادشاہي پکار دو نه گورنری پکار ایمان نه پرې جیل کې بیا واچول بالکل خوراک په بعد او بند چې به سم د پسرو وستل نو ډیر زیات وګی شوی او ډیر تګیو نو د خنزیر غوخه وته کې خو د شراب وته کې خو او ورته وی ودا د خنزیر غوخه ده او دا شراب دی زه دا خوري نو خوري او دا شراب کس کې نو اسکه دی مرګرو ته عبد الله ابن حذافه رضی الله عنه پام کوي چې یو بوله ګوتې ونه او دا خوراک ونه خوري مرګري وته وی ولی دی وخت خدا مونږ له خوراک جاز دی چې کوم وخت سړی د لوګي نمرې او دا چې قسم خوراک وته ملو شي خیر دی یا د تند نمرې او دا قسم وبو وته ملو شي نو خیر دی وی دی وخت خدا مونږ له جاز دی او تی په مونږ باندې
وی بالکل ما ته مسله معلومه ده د خندق غوښه موږ مونږ له جایز ده او دا شراب هم را له جایز دي ور دې کافر بادشاہ له خوشاليږي دغه نه خوشاله نو بیا اومدقه چلی وسره وکړ وی دا څه کار کومه چې تیل ګرمو موسوځو مونږ او یې ایمان پرې نو سه به تیل ګرم کل په یو غټ لوښي کې او چې دا تیل کله په خوټ کېدو شو کنه دوی راوستل 300 واړه وېدرو او یو مرګري ولا راوسته په ورواچوي وی دا قصې به یو وجنو او یا به ایمان پرې دی نو چې یو مرګري ولا ورويش کنه ادونه وی ګرم تیلو چې ورويشتو سره اډو کې غوخه یو بل نه جدا شو وی قدرې منقدونه ګرم تیل نو چې هغه ورواچو او اوس ودی ده یو سره مشر دل لاس تو تړلې ورندې په جلا شو نو هغه هرقل وتوی د خدای بنده اثر را باندې یو مرګري را باندې ملک او ځانم را باندې وجني ګور ټینګې دی وته نشي جاړي نوې زه په دې وجه نه جاړم چې تما ورکه ورده تیلو ته مې ورده وی پس جاړ وی جاړم په دې چې وجود مې ډېر ټپ شوی دی لوګي تند او نار را باندې تیرې شوی دی نو ارمان چې خغټ وجود مې وي او زما په وجود کې دومره روحونه وی لکه زما په وجود کې ویخته دي او هر یو صامد الله د دین نه دغه قربان کړی لکه زما د مرګ به قربان کړه دې په ځان مرګرو ته ویره د محمد صلی الله علیه وسلم داغه د مرګرو په شان مرګري می چرته نه دي ایمان دې ته و چړه ته کوشي بیا اوزینا وې دا پرېدم دي سره دې مرګرو په یو شرط چې د مار تندې بخوله هرا تلوته عبد الله ابن حذافه رضی الله عنه ورته وی ما به یوازې پرې دې کده مرګري مم پرې دې وی مرګري دې پرې دې وی خره دې مرګرو د خاطر بلا شرط قبول کوم نو دې پرې خو دلو هرقل په دمه تندې خپل کوم تندې ولا خپل اغه عمر فاروق رضی الله عنه ته په مدینه شریفه کې پته نو د مدینه شریفه ټول صحابه کابر د نبی علیہ السلام نږدې مرګري ټول راغونډل او یو جلوس یې جوړ کړ په لار کې وې د پیغمبر علیہ السلام نږدې مرګرو عبد الله ابن حذافه د خپل مرګرو د خاطر د یو عیسائی بادشاہ تندې خپل کړی مرګري راخلاص کړ وې دې چې راشي استقبال به کوو هر یو بر د تندې خپلو نو چې دې راغلی یو جلوس په شکل کې مدینه منوره ته داخل کړ اول حضرت عمر فاروق امیر المؤمنین او بیا یو اکابر صحابه سپینګری چا چې د حضور پاک مبارک خدمت کړو یو براته د عبد الله ابن حذافه تندې به خپلو چې د دلته پریشانی راځي زمارو ایمان حقیقت دی چې ضرورت توس شو د وته شی بیان دی او چې دا د زړه نه د تزلزل پکې راځي او د ازیر راځي دا اړه ته شوی نه په صابون مثالی بس کله یو خواخه او کله بل خواخه الله زمون کلک ایمان او مضبوط یقین نصیب کړي کلک یقین او مضبوط ایمان چې راشي بیا به په بچی پرواني دا بچي به مسکه دا مال به مسکه دا دولت به مسکه دا ځمکه به مسکه دا کور به مسکه دې بچو به مسو فکر کوي دا ستا یقین په الله کمزور دی په الله چې دې مضبوط یقین پیدا شي ایمان چې څه یو کلک ایمان دې پیدا شو قسم دې سره او د بچو د مال او دار ته بیا ورته اوس موږ په ګرمه کې مانځل نه شوتلې په تیارې کې جمعه ته نه شوتلې ولې د ایمان چې کم خوند او کم خوګواله دغه موږ محسوس کړی نه دا سه مثال دی لکه یو سړی ته به صفرا یو دی خوګ شربت کی نو شربت خوګ دی او د پد خوګ نه لګي د قرنګ د منځ او د تلاوت او د سیدونه خواګ دي موږ ته مریضان په موږ خوګواله نه لګي نو الله دې موږ روحاني تور ورته جوړ نو هرقل داغه نه تاسو کړو وی ما چې د نبل تاسو کړه دی یو مرګره مرتد شوی لکنه او تاوی نه د پیغمبره بل نه خل معلومی ګرا چې اصلي مسلمانان دي اصلي مسلمان چې ضرورت ایمان کوڅ نو واپس تنو دي خو بل تاسو مې نه وکړ دې دروغ وای کنه وای تاوی نه دروغ نه وای نو زه پوه شوم چې دا رښتونی پیغمبر دی بل نه ځکه چې کم سړی په دنیا کې چا سره دروغ نه وای او په خدای دروغ نه وای په دنیا کې د خلکو سره رښتیا وای او په خدای دروغ وای چې پیغمبر نه مو خدای پیغمبر را لېګلی او بل تاسو مې نه دا وکړي دوکه کوي کنه تاوی نه کوي معلومی کی دا چې دا رښتونی پیغمبر دی بل نه ځکه پیغمبران دوکې نه کوي یو خلک پیغور ورکړي الکه دروغ جنا ته خو دروغ وای
معلومیږي دا چې ته په دې کې هم دروغجن چې د خدای پیغمبر او ته خو دوکه کې نو چې کوم سړی دوکه کوي په هغه څه یقین دی په دین کې هم دوکه بیا کولی شي نو چې دی نه دروغ وي او نه دوکه کوي د پیغمبر یې نور نه کوي وی بل تپوس مې نه وکړ چې جنګونه هم کړي دي که نه او تا وې او بیا مې درنه تپوس وکړ چې چا غلبه منکره نو تا وې کله مونږ او کله هغه وی دا هم رښتونی پیغمبر دی بله نه ښه ځکه چې په پیغمبر کله ازمایش راځي کله تی ملګري بمري کله به ته علاقه ځي خو اخیری کامیابی بیا هم د دې پیغمبر ترجمان ته وایي وی دی ابو سفیان ته ووایا چې دا ما او بیا مې تپوس وکړ چې د تعلیم څه دی دې څه حکم ورکوي نو تا ما ته وایي چې خلکو ته د مونځ د پاک دامنۍ د رښتیاو د عدل د انصاف تلقین ورکوي دقه د پیغمبر یې نه خري د پیغمبر مقصد هم داسې دی وی ښه دته اوس ووایه دته ووایه دې سړي ته چې که دا ما درنه تپوسونه وکړو دا رښتیا دا د آخرې زمانې رښتونی پیغمبر او یو وخت به راشي چې زما د قدمونو لاندې د شام د ازمکه دا به هم د په قبضه کې راشي او ارمان چې دې وخت کې د په خوا کې ناست وي چې ما ورته دا خپې وینځلې وي دې کې خلکو کې لږ رپرپې پیدا شو چې زمونږ د بادشاه سې نه چې د مسلمان نه شي نو یو سړی د سره د دحیه کلبي سره رضی الله عنه سره چا چې خط راوړلی په رومیه کې په اټلي کې اوس چې اټلي ورته وایي هلته کې د ده یو ملګری و عالم مو د عیسایانو علم او نجومي مو وی داسې کار وکړه دې په منډه پتیزه سور کول ته بوزه او دا خط هغه ته وښایه او بیا ماله واپسې جواب راوړی چې هغه څه وایي دحیه کلبي رضی الله عنه فرمایي چې لاړ ولته ورسېد د هغه د غاتور نوم هغه له هغه خط ورکړ هغه ران تپوسونه وکړل خو چې څنګه یې تپوسونه وکړل او هغه خط یې وکته بس هغه خو په هغه ځای مسلمان شو اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله او هرقل ته ووایه چې د آخرې زمانې کوم پیغمبر دی مونږ یې پته مه یو هغه همدا د شاه به ایمان پرې راوړه خو چې هغه سین مسلمان شو بس قوم پرې اوچت شو شهید یې کړ په هغه ځای زمونږ په مخ کې شهید وی مونږ واپس رالو وی دې وخت کې هرقل په حمص کې یو قلا و هغې ته را رسېدلی واپس ته روم ته خپلې علاقې ته واپس را روان وی مونږ ورورسېدو وی چې څنګه ورورسېدو نو مونږ نه یې تپوس وکړه چې هغه سړي هم خط یوړه څه ووې وی مونږ ورته چې صاحب هغه خو مسلمان شو او هغه تعالی هم دا پیغام درکوي چې ته مسلمان شه دا هغه اخري پیغمبر دی چې چا مونږ پته مه او په انتظار خو یاره چې مسلمان شو نو قوم زمونږ مخکې ملک شي دی وی خلک صبر وکړي نو د چې پخوانو بادشاهانو په هره علاقه کې ځان یو ریسټ هاوس جوړ کړی د سیل لپاره بدل ښکار له بدل په هغې کې به موده دیرو نو حمص کې د ځان له یو مزیدار محل جوړ کړی نو دا چلی وکړو چې دا خپل چې کوم وزیران او مشیران ورسره تلي په دې سفر او کوم د لښکر مشرانو جرنیلان دا ټول ورسره وو دی یې راوستل او دروازې یې بندې کړې او چابیانې ځان سره کېښودې او دې په بالخانه ورته اوچت کېناست او دی یې ځان نه لاندې کېنول چې د دوی لاس ماته راونه رسي تجربه یې پرې کولې ورته وی ای قومه دا مال خط دی پیغمبر را لېږلی او پر خط کې څه لیکلي و نبي علیه السلام مبارک ډېر خشته خط یې ورته لیکلی چې د محمد صلی الله علیه وسلم نه چې د الله رسول دی دا یو خط دی چا ته هرقل ته چې د روم بادشاه دی اسلام راوړه نو محفوظ بشي اسلم تسلم مسلمان شه ستا بادشاهي به محفوظ شي او که مسلمان نه شوې ستا قوم به کافر پاتې شو د دې قوم وبال هم ستا په غاړه پروت دی او بیا دا آیت چې قل یا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا یو کلمه ده چې د ټولو پیغمبرانو منځ کې شریک ده هر پیغمبر خپل قوم ته دقه یو خبره کړې چې الله یو د شریک نه لري دا ومنه اکه نه منې موږ مسلمانان نو یې ګورې ای زما قومه که کامیابي مونې او دام خوښوي چې زمونږ بادشاهي د معکوس پاتې شي د دې پیغمبر تابعداري وکړي دا هرقل بادشاه وده او که چرته دام خوښوي چې یاره کامیابي نه خوښه او بادشاهي ختمېدل هم خوښوي نو بیا د خلاف وکړي دا هماغه پیغمبر دی چې زمونږ په کتابونو کې د ذکر راغلی دا هماغه پیغمبر دی چې زمونږ په کتابونو کې د آخرې زمانې د پیغمبر په نوم بللی کېږي دا رښتونی پیغمبر مې معلومات کړي ما ته پته لګېدلې بس صاحب قوم منډې کړې هرقل مردبه انقلاب راغی ها دا زمونږ بادشاه مسلمانېږي دروازو ته یې منډې کړې
چې باروزو به د خلاف چغه وو خو چې دې سنگ تلله خو هوښیارو دروازې جرنده وي بار خو دې وتې نه شو او چابیانې ده سره وي ده ول اواز ورکوي تاسو له غلی شئ خبره زما واورئ دې خو بار وتې نه شو قلا دروازې بندې کړې په خپله بره ناستو چې دوی غلي شو وی ظالمانو ما صرف تاسو کتی چې په خپل عیسایت کې کلک یې وکنه مسلمانېږم نه صرف تاسو مې کتی او ما ته پته ولګېده چې تاسو په خپل دین کې کلک یې ښه د خپل دین نه راوړئ نو به ټول چې څومره وزیران او مشیران او جنرالانو په سجده ورته پرېوته هرقل زنده به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته استاذ لار دا علی ورته وویل نبی علیہ السلام وفرمایل وی دا الله دشمن دنیا غوره کړه و خیرت یې پرېښود او بیا دې هرقل یو وخت کې د نبی علیہ السلام خلاف لښکر هم رسېدی تبوک غزا چې وه خو بیا هغه جنګ ونه شو او بیا د عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې بیا جنگ وشو ماره ته مخکې قصه وکړه 300 صحابه چې ګرفتار کړل زمارونو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دعوت او د تبلیغ په سلسله کې غلی نه دی ناست د خطونو په سلسله باندې څومره چې په کومه طریقه به وس کېده چې یو سړي ایمان توبه دی او دی مسلمان شي نو خط هم لېږلی دی بادشاهانو ته هم لېږلی دی عوامو ته هم لېږلی دی لرې لرې سفرونه پوره څومره لوی سفر مدینې منورې نه هغه کسرا بادشاه ته خط لېږل مقوقس ته لېږل او دا شام ته بیت المقدس ته استازي لېږل همدا هم د دقې برکت دی چې نن په دنیا کې د اسلام خور دی او د ایمان خور دی او زمونږ په زړونو کې ایمان داخل دی خدای پاک دې تر قبر او حشر او نشر پورې زمونږ په زړه کې ایمان قایم او دایم ولري صحابه ډېر لوی تکلیفونه برداشت کړل او تر څو چې یو کار کې سړی مشقت ونه کړي نو کار سر ته نه رسي مونږ به دا حساب والو چې یو سړی فصل کوي مثلا غنم کوي څونه مشقت برداشت کوي پټې به له پرې جارالی یا خپل باندې هغې نه پس به هغه اړی راړی چې نورې وړئ هغې نه پس به بیا هغې کې تخم به ولګولې بیا به یې کرې بیا به د شپې کله چاود او بخور ټیم د شپې وي د چا پېشمني وي په یخ یخنۍ کې به د یو بخور به کې هلکه بوټي پکې څښاره ووتل د هغه څښا بوټو دارو به ورته اچی بیا لو به کې خدای لوګري شته که نه په خپله بیا هغې نه پس اوس خو کار اسان شو ترې شلنې مخکې به خلکو غوبلې کولې واڼې به یې کولې دارنګې سبزي کرې شپې ورځ به دې تاویږې پلاسټکونه به پیچې که ته دا مشقت برداشت کړې او ښه خواري وکړې نو فصل به دې ښه راشي او که دا مشقت ته برداشت نه که او بس تخم دې ونسته وایي د بس کېږي به فصل به دې کامیاب نه راسي کور چې جوړی څونه مشقت برداشت کړې دا پرستري دی او دا په خښتو اوبه دي او دا ویښته پورې چې سبا بنیاد کې نني او ډکون دی او برۍ ده او ماربلي دی او څه او څه مشقت به برداشت کړي نو بیا به خپلې کور تیار شي دارنګې اسلام یو کور دی یو باغچه ده او د دې اسلام د دې کور او د دې باغچې میوه دلته ملاویږي او قبر کې او آخرت کې ملاویږي دا اسلام او باغچه اخیری مبارک پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نال کړه د دې بنیاد هغه کې خو او د صحابه او د هغې سیرابي وکړه او شاخ تراشي ورته وکړه او دې ته شپه ورځ بخورې ورکړې او خواري او محنت یې وکړو نو میوې موږ ته راورسېدې ډېر لوی محنت خود د رسول الله صلی الله علیه مبارک په وجود میں تکلیفات تیر شوي دي عقبه ابن ابي معيط او ابي ابن خلف دوستان دواړه کافران مړه دي عقبه ابن ابي معيط یو ورځ راغی او نبی علیہ السلام سره کېناسته او لګي پیغمبر علیہ السلام سره مجلس وکړو چې واپس لاړ نو ابي ابن خلف داغه دوست وې مال خپل را نشي ولا لکه چې بس ما سره نن پس خبر ختم ستا ته یو محمد سره کېنه صلی الله علیه وسلم هغه سره ناشته کې چې هغه سره څوک ناشته کوي څوک ولاړه کوي هغه سره زما تعلقات ختم الکه اسه تلوم چې وګور کې دې سوې نه برابر الکه بس غلطی شوې ده بیا به نظم وې خپه یو شرط به د استاد دوستانه واپس کیږي هغه شرط ډیر خراب او خطرناک هغه خلی سره انسان تلفظ نشي کولی او د سیرت خبره ده ذکر درته کوم نقل درته کوم نقل کفر نه باشد وی په یو شرط موستاروغه کیږي او دا دی چې تبذیه او د دې د نبی علیہ السلام نوم واغش
د هغه په مخ به توکاڼې لاړې لوټکې او که دا دې نه کړې نو زموږ ستا دوستانه باقي نه پاتې کېږي هغه بدبخت و مقص لاړ نبي علیه السلام خو خیال نو هغه سره خو یې ورځ هم تېره کړې وه تېره ورځ یې ورسره ناسته هم کړې وه او چې نږدې شو ځان یې غلی کړی نو په هغه مبارکه چهره په هغه مقدسه چهره هغه د عرش نه غوره چهره هغه د الله په مخلوق کې د هغې نه بهترینه نیازبینه حسینه چهره خشته په هغې د سپېره لاړې تو کړې او را روان شو دا نه چې رسول الله مبارک جواب نشو ورکولی که یو څپېړی ورکړی به ټاسانټی به پې وړی دی دومره خدای پاک پیغمبر علیه السلام له طاقت ورکړ دا نه چې قوم یې نو ملګري نو لیکن الله ورته حکم کړی دی چې واصدع بما تؤمر ولو اعلان کوه وروسته ورته الله وایي واعرض عن المشرکین دې ته به غږ نه کوې اعرض بل دی وایي عن الجاهلین دا ناپوهه د جاهلان دي ولې جهالت غږ به نه کوې جواب به هم نه ورکوې سپېړه جواب به په سپېړه نه ورکوې غږ به هم نه کوې الله خفه شو قرآن شریف کې آیات نازل کړ الله خفه شو یوم یعض الظالم علی یده دا ظالم به یو ورځ راشي په خپلو لاسونو به چکونه لګوي او څه به وایي یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا ارمان چې د دې ظالم ابی بن خلف په ځای مې د پیغمبر لاره نیولې وه څه خبره هغه سره ملګري شوي وي نو څه خبره وه د هغه خوا کې ناست وي نو څه خبره وه یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا افسوس افسوس چې د ظالم سره د ابی بن خلف سره خو مې لار نه ونیولې افسوس د چا په لار دا مې څه کړل لاسونه باندې چکونه به لګوي مونږ اسلام چغې درته وو دا مونږ چې درته زړه ستړی شو علماو ځای په ځای او دا خلک کنځلم کوي دا ملا دا ملا دا ملا دا ملا دا مونږ دې ته ګورو چې د اسلام د خاطره د پیغمبر مبارک په نیازبینه او مقدسه چهره ظالمانو لعنت کړي دا د اسلام د خاطره دا د الله د وحدانیت او د یووالي د خاطره دا د دین اسلام د خاطره شوي دي دې له به اوس موږ مشقت نه کوو دې له به اوس موږ محنت نه کوو اوس به موږ د اغیارو او د باطلو ډلو په لاس کې راځو اوس به موږ دې نه پس هم خلکو پسې کنځل کوو چې څوک دا خبرې موږ ته بیانوي دې نه پس به موږ هغه مدرسو پسې بیا هم سپکه وایو چې کومه مدرسو کې د دغه پیغمبر د دین خدمت کوي څومره محنت شوې ده څومره خواري شوې ده اکثر زویم ای بنده که ستا د رسول الله سره مینه نو ستا به اسلام سره مینه که ستا د پیغمبر په دغه ښکلي مخ عاشق او د پیغمبر د مبارکه چهره ستا خوښوي نو چې د کوم اسلام دپاره د هغه په مبارکه چهره د ظالم کافر لاړې توکلې دي ځان به مړ کې خو د اسلام خدمت وکړي دا به موټي کې ټینګ نیسي دا به کلک نیسي دا به پرېږدي نه دې کې به سر نه خپو پورې داخلېږي ادخلوا فی السلم کافه رسول المشارف ادخلوا فی السلم کافه سر نه خپې پورې پکې دننه سر بدیم د اسلام په نقشې مخ بدیم د اسلام په نقشې لاسونه بدیم د اسلام په نقشې ګرځېدل لاس پیړه خول جبه غوږ سترګې په دې ټولو کې به د اسلام نقشه راوړي دا خو موږ ته بیا د دې پیغمبر عظمت خو ما بیا ونه منع کړه چې د اسلام زمانه وجله زه لګېږم او د اسلام پسې ټوکې کوم اسلام پسې ټوکې څه دي او چې څوک د اسلام خدمت کوي هغې پسې ټوکې چې څوک د اسلام خدمت کوي هغې کې سورې راوښکل چې څوک د اسلام خدمت کوي هغې پسې سپکول چې کومو مدرسو کې جوماتونو کې د اسلام خدمت کېږي هغه سپکول ولې چې دا سپک شي دا د اسلام بنیاد دی بس بیا به خلک خو چې عالم د سپک اسلام خو دې درته ښایي مدرسه د سپکه کړه خو د اسلام خدمت دې کې کېږي جومات په د سپکه وایي خو د اسلام خدمت دې کې کېږي پته ولګېده چې ستا د هسې وایي چې زه مسلمان یم هسې وایي لیکن د پیغمبر د هغه ښکلي مخ لاک د سره نشته د پیغمبر د هغه مقدس مخ او د هغه د هغه ښکلي چهرې تا سره هسې وایي چې د ما ښکلي پیغمبر دی نه د هغه ښکلا د هغه عظمت که ستا خوښ وګوره څومره محنت یې کړی څومره خواري کړي موږ مخکې دا څیزونه پراته دي ځکه زړه م خوږېږي زړه م ډک دی رب العالمین دا عقبه ابن ابي معيط او هغه ابي ابن خلف دواړه رستو ګیر کړل د بدر په جنگ کې دا عقبه ابن ابي معيط گرفتار شو او یا کسان د نورو کافرانو سره دیم گرفتار شو چې صفرا مقام ته ورسو د بدر نه نو صحابه کرامو درخواستونه الله رسول دا پیژنې دا غنه دي استا ملائکه چې صادره چولې او ولې ورکړو زمکه ته ورزولې دا عقبه هغه نه دي چې ستا په املا د ابو جهل په وینا د لري چولې دي پیروان
دا هغه نه دی الله رسول چې ستا په دې مبارک چهره باندې لاړې توکلې دي، لیکن د دواړو جهانو مبارک سردار ډېر رحم دل وی خیر دی که اسلام قبلوي بیا معاف. اسلام د خاطر ما هر څه ورته بخښلي بیا معاف، دا اسلام په مطلب که بیا مې وس ورسېد بیا به داسې کوم. بس صحابه مخکې رسول الله مبارک فیصله وکړه وی سر ته په توره وهې غورځوئ. صفرا په مقام کې دوه ځایه که سر یو خوا پرېوته او ترې بل خوا پرېوته دوه یوم یعد الظالم علی قرآن کې الله دا آیت د په حق نازل کو. نور ظالمان مراد دي او دې سر کې مراد دی د په حق الله وی دی په لاسونو چکونه لګي اور من بکي خو بس وخت تیریږي. او هغه ابی ابن خلف څه شو؟ هغه په احد کې د رسول الله مبارک مخې لراغی او نیزه وسره وه چې د پیغمبر په خپله نیزه وه وجنم به او چې څنګه رانږدې شو رسول الله مبارک ته یوه رپوټې غوندې چوکه وه لخته وه په هغې یې غوزار ورکړو چې ولې کو چغې والې چغې والې چې د چغو د لاسه څوک ټینګېدی نه شو. ابو سفیان ملګرو ته ته څه کې کم ځای دې زخمي دی؟ یو ځای هم زخمي نه دی. نیک بخته ورشه خلکو کې زخمونه دي، لاسونه خپې د خلکو نه پرېږدي څوک چغې نه وایي. تا باندې دا نشته وي پته تاسو ته شته چې د چا د لاسه والې شوې ما د چا والې پت شته درته د ما دننه وجود اور کوي اور، لیکن د هغې د پاسه ظالم اسلام ته مخ نه که اسلام ته شاوه او هغې غزار د لاسه خدای پاک مردار کو په خود کې آخرت ته ورسېد، د خدای ګرفت ته ورسېد. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وی په ټولو کې خراب سړی څوک دی؟ په ټولو کې خراب او خطرناک هغه سړی دی چې پیغمبر یې مړ کړی دی، لکه حضرت یحیی علیه السلام چې چا وجلی یا ډېر پیغمبران بني اسرائیل وجلی دي، دا بدبخته دي. او په ټولو کې خراب او بدبخته سړی د خدای په نزد هغه دی چې د پیغمبر د لاسه مړ دی. دا بدبخته دی د پیغمبر د لاسه مړ شو. دا دوه بدبخته. دریم بدبخته څوک دی؟ د دې نه علاوه امیه ابن خلف. دا د دې ظالم د دې ابی ابن خلف ورور امیه ابن خلف نام ډېر ظالم. د یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم پس به د سپکې وې ډېرې زیاتې سپکې به یې وې لږې نه ډېرې سپکې به کنزل به کو. او دا دواړه وروڼه شیطانان دا ورور یې ابی ابن خلف یو ځل لاړې نو زوړه ډوکې اوچتې راغشتې نو هغې د یې ګوتو کې داسې چوري کړ او د رسول الله مبارک مخکې وغورځاو. وی ته څه وایې چې دا به هم جمدي کېږي؟ د ما دې لاس ته وګوره چوره چورې مې کړه دا به هم جمدي کېږي. رسول الله مبارک وفرمایل دا پیدا کړی چې چا دي هغه به جمدي کوي. آیت نازل شو وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. او بیا څه وایي من یحیي العظام وهي رمیم قل یحییها الذي انشأها اول مره. کوم ذات چې په لومړي ځل دا ستا لاس کې دا چوره وډوکې جوړ کړی دی هغه ذات دا واپس هم جمدي کولی شي. او د ورور به څه کول؟ کنزل به کول. امیه ابن خلف سپکې به د پیغمبر علیه السلام په شان کې به ګستاخی کول، مخامخ به هم کوله پټې به هم کوله. نو الله د ده په حق ما آیت نازل کړ ویل لکل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. ډېره لویه تبعي د هغه چا دپاره چې پیغمبر ته مخامخ او پټ بد وایي سپکې پرې وایي عیبونه یې راباسي او غیبتونه یې کوي. او دا ولې سره وجه نه دا مال مس کړی دی جمع مالا وعدده مال یې ځان ته را جمع کړی دی. مال په شمېر کې مبتلا دی او مال یې جمع کړی دی. او دې څه وایي ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. دا خیال دی چې د دنیا دا مال متاع دولت دا مال همیشه جوړ نه کوي. سيصلى څنګه دی مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. او بیا رسول الله فرمایي چې څنګه دی خدای كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. وی پته صبر وکړئ پته به ولګي وی دی به هغه کندې ته غورځېږي هغه اور ته چې ابده د زړه ته د هغې ته ورسېږي بیا به پته ولګي د مال به په کار راشي او خبره نه شي. نو چې ډېر سپکې به یې وې ځکه د مکې لوی ملک و صاحب لوی نواب و خان سپکې به یې وې. نو یو ځل رسول الله مبارک وفرمایل وی ته خو به تا به مونږ وجنو پرېږدو به دی نه خولې مبارکې نه دا لفظ. نو چې کله نبي علیه السلام مبارک مدینې ته ورسېد نو بیا به هم خلکو یې صاحب
امیه ابن خلف خو ډېر سپکې وي دې به بریدونه وجنو به دا لفظ د خولې مبارکې نه و. نو سعد ابن معاذ انصاري رضی الله عنه او د دې امیه ابن خلف دوستانه تعلقات یو بل سره دوستانه. نو د هجرت د رسول الله مبارک نه پس سعد ابن معاذ د زړې طریقې مطابق راغی مکې ته چې لاړ شي. مکه کې خو د چا دغه نشته، مکه د هر چا د مکه مکرمه بهر نه خلک لکه اوس چې څنګه دي او طوافونه عمرې کوي، نو د عمرې په نیت راغی د امیه ابن خلف سره ډېره نږدې دوستانه وه، د تجارت ملګري. کله که به د امیه مدینې ته ته یا د مدینې په خوا کې به تېرېده، سعد ابن معاذ سره به شپې کولې، هلته منډې وې د سعد. او که سعد ابن معاذ به کله راته مکې مکرمې ته د امیه سره به ډېره دوستانه. اوس اسلام راغی او سعد ابن معاذ مسلمان شو، دی کافر پاتې شو. خو د دې یارانه دوستانه خو شته، نو چې راغی هم د خپل دوست امیه ابن خلف سره دی. امیه ته ویل نه داسې کار دی چې ما داسې یو ټیم وګوره چې زه طواف وکړم د بیت الله، ځکه چې مخکې خو به پلو ګرځېدو، اوس خو تاسو ټول چې نو خپل زوړ دین یې موږ دین بدل کړی دی، نو جنجال جوړ نه شي. هغه وی ټیک شو، غرمه د مونږ خلک ودي وړي کې غرمه مکه کې ډېره ګرمي وي، نو غرمه به وځو نو طواف به وکړي. ویښه چې غرمه شوه دي ووتل طواف له، او چې چا نه یارېدل هغه خبیث په مخه ورغی ابو جهل امیه ته وی من هذا معك؟ امیه دا څوک دي د سره؟ دا څوک دي؟ هغه وی دا سعد دی، زما مدینې والا دوست سعد راغلی دی. بس ابو جهل په سترګې راوویستې، ښه تاسو زموږ دشمن محمد له پناه ورکړې ده صلی الله علیه وسلم، هغه سره خبره کړې ده چې موږ به ستا مدد کوو، خو زموږ دشمن دی چې ته سره مدد کوې، خو زموږ خلاف پکې او ته دلته بېغمه ګرځې، کلاو ګرځې، زموږ دشمن نه مه مان ورکه امبو ته رانه. ارمان که زما د دې مشر امیه سره ته مېلمه نه وې، نن به ته مانه روغ مدینې ته نه وې تللی. نو سعد ابن معاذ عمره کوټې سړی نو د اوس قبیلې سردار لوی سړی، ټیک ته چې وطن پردی دی، غیرت خو پکې و. هغه ورته ابو جهل په ارم کښېنه، غلی کښېنه، که تا بالفرض زه دلته بند کړم او ما دلته نه پرېږدې، زه به درته داسې چل به در سره وکړم چې دروازې به م درته اسمان ستوري ښکاري. ستا لار یمن ته تاسو دلته غله نه کېږي، مکه مکرمه کې خو هېڅ هم نه کېدل. نو ته چې یمن ته دی او د یمن نه غله راوړي، د مدینې خوا کې ستاسو قافلې دې راځي، او به د باندې بنده لار به دې بنده کړم، شام ته لار به دې بنده کړم، یمن ته لار به دې بنده کړم. ته خو زما خوا ما څه دمکي راکړې. دواړه سره په باس شو. چې په باس شو، امیه پړه کې سوچ وکړ چې خدای څه په غم وړی. اوس اغم د قوم مشر دی ابو جهل، دا غس پکاوي بد دا مې مېلمه دی، خدای مکه کده ته سو وی خلک وي چې مېلمه ته مېلمه باندې خلک خپه کېږي. نو امیه دا چلو کو چې د مېلمه ته سعد ابن معاذ ته مخ راوړو، سعد ته خو ما مېلمه زه خو دې قدر کوم، خو ابو جهل زمون سردار دی. داغه نوم خو عمر ابن هشام ابو الحكم به وته وي، دا د باندې سترګې مرو باسه کنه، خو زمون سردار دی. ته مېلمه ته ته بس نه وای او سترګې مرو باسه. نو سعد ابن معاذ خپه شو چې تعالی پکار درو چې خپل ته ویلې چې دا ما د مېلمه ولې بیزتی کې، نو ما باندې د مخ راوړو، ما ته وی چې دا خیال ساته او بدر به ته مو وای اواز په ما غره وستو، دا پر دې کړو زه پرې خودم. نو دی وته وی سعد ابن امیه وی ته خو دوی ما وایا، وی د رسول الله مبارک نه ولیدلی چې هغه وجه دی به مونږ وای. خبره خرافه دفه شو. سعد ابن معاذ مدینه ته راغی، امیه کور ته لاړ او د امیه په زړه هغه چاپه ودرېدله. نو ښځې ته ویې ښځې وی هغه زما یثربي ورور چې راغلی و د مدینې والا سعد، د هغه خبره دې واورېده؟ وی ما قال لك څه درته ویلي دي؟ وی هغه خو وی چې محمد دوی ته ویلي دي صلی الله علیه وسلم چې هم قاتلیه ما به وجني. خو دا خبره کړې ده سعد ورته وی، امیه اوس ښځې ته وی چې سعد خو ما ته دا خبره وکړه. هلکه ټیزنه بې غیرته اوس هغوی تا وجنې، نو هغه په مدینه کې او ته په مکه کې، نو ته ولې اوس پرېږدونه چې غلې کېنه که. لیکن شارحینو د حدیث لیکلي دي، وی قریبه وه چې دستونه ترې بېدلې وي، دومره په ده باندې هیبت او یرماله او رپېدل پرې رالل. نو ښځه ورته لا ډاډ ورکوي، مزه د مکې نه ته بار مزاغوي دلته نشي راتلی، ولې رپېږي؟ هغوی دلته نه جرات دی، تالته نه دی، بس او ښځې وی بس نن نه پس به د مکې نه بارونه ده. ولې ان محمدا لا یکذب، پیغام دی محمد چې ته په ژوند کې دروغ نه دی ویلی او دی دروغ نه وی دونه په یقین او پیغمبري نه مني، دا دلته وی دروغ په ژوند کې دروغ نه دی ویلی، نو بس د مکې نه بار به زه نه وځم. د
د پیغمبر د خوري خبره رښتینه هغه کې دوی منه کیږي دې کې د بدر مسله پیښه شو ابو جهل راغی او چغې جوړ کړې اے د مکه خلک وځه کم لخر چې کم چې د مون قافله را روانه د مسلمانان دغه مقابله له بدر ته وروتي او هغه وی زمون مدد لراشه شابه چیزو لوی لخر ابو جهل تیار کړه قومونو مشران امیه خو پوه شو چې خدای دې پکې خیر کړي دا بس کېږي د بسرال کاکاجي زوبا که خیر ان شاء الله زوبا د مسلمانانو مقابله له زمون قافله پسې وروتي دي او شابه ځان تیاروا بس چې دا اورېدلو هغه خبره وتره یاد شو ویننه زه خو نشم تللی کنه زه خو بوډا سپینګرې بیمار سړی او ځان په دې غلام نوکر پیسې چې څه غواړي ابو جهل خو شیطان و کنه هغه چې زم چې ستا پلار معنا پاتې شي ته به معنا څنګه پاتې وی نه خامخا به ځو دا ټوله لکان ځکه شرانه ورته نه دي جرګې پرې شروع کړې چې ښه دی او شرم یو جرګه بله د بوډاګانې دا بابا دي ته نه دي دې خو ستانه سپینګرې دا کمزوري دي دي او ته نه دي دې خو ستانه کمزوري دي وی زه بیماری مې کنه مړه نشم تللی خیر مجبورې کوي ښه ابو جهل ورته وایي چلو نه دي پوهېږم اوس که ته پاتې کېږي دا نور هم پاتې کېږي ته را سره وځه نو چې داسې یو ورځ مزل وکړو نو تا له به ډار درکړم ته به واپس راځې هغه وی داسې به وي وی ټیک ده وی لا اشترین اجود بعیر بمکه وی یو قیمتي اوغلان لعلم چې په مکه کې د هغې نه اعلی اوښ بل نه مطلب یې دا چې خلک وده شي د شپې زه به پرې واپس راوتښتم ځان له اوښ واخېسته ښځې ته وی جهزیني على شام ماته یا ام صفوان مال سامان د سفر برابر کا ښځه وی او خبره دې یاده ده ساعت چې درته ویلې ده هذه یاده ده ته چې وی د بار به نوځم خدای دې بې خو باسه وی نه ښځې ځم نه لږ ځم دروازه کولاو سات سبا به که خیري واپس راغلی ابو جهل ولې یو د پنځو شپږو لسو کسانو هلکانو یو ډله جوړه کړه وی ګورې کاکاجي به دنه تښتي خو چې دنه ونه تښتي هغې وی ته بېغم اوسه دې به موږ نه نه تښتي چې یو ځای ته دا خو به قافله وه د غرمې به یې دمه کوله د شپې به یو ځای کې دمه کوله یو ځای ته ورسېدل د بدن سره اوښ نږدې تړه یو خو نږدې وي چې خلک وده شي چې زه په واړم تر څو چې خلک خبرېږي زه به تلې اوښ به یې نږدې تړه چې دې څنګه اوس غرمه یا شپه او خلک وده دي او دې څنګه راپاسې دغه هلکان خو ته بیدار خو ابو جهل پې کړي هغې رامنډه کړه کاکاجي خیر دی څه کوې سر کوزو یہ سر کوزو زیو دشه نه مونږ ته لوټه ضرورتي لوټه ضرورتي او بو ضرورتي مونږ بس تا خدمت کوو ته د مونږ مشرې د مونږ پلار زه تاسو په ما څه کوم نه تا نه چته ځو بس سړی پوه شو چې دې کې خوندونه چې بل ځای کې پېشپرانه قافلې تاره شوه او نیمه شپه شو دې راپاسېد په اوښه سورېږي هغې بیا رامنډه کاکاجي خیر دی څه تکلیف دی اوبو ضرورت لوټې ضرورت سر کوزو په نیمه شپه ما سره څه کوې زه ضرورت نه نه موږ له خوب نه راځي موږ استاد ګوره خدمت ته ولاړ هلته بیا بچ شو ونه تښتېد دغسې بدر ته یې ورورساو چې بدر ته یې څنګه ورورساو جنګ شروع شو دا امیه څوک و چې دا هم درته وښیم دا هغه کس چې حضرت بلال به په شګو سملو دا د بلال سردار دا هغه کس و چې خلکو له هلکانو له وې چامکینې ورکړه بلال به یې پې وواهه دا هغه کس و چې بلال نه به جامې ستې د مکې په کوڅو کې به یې ځغلاو او په زخمونو به یې شګی چې دا هغه ظالم دا هغه نو د پیغمبر پسې یوازې سپکه نه پیغمبر کې عیبونه راوښکل نه صحابه باندې بلال باندې ډېر ظلمونه کړي دا هغه ظالم د دین دشمنان خو هره زمانه کې عیبونه راباسي په علماء موږ د خپلو عالمانو و طالبانو ته هم دا فکر مه کوئ دا د مخکې نه روانې خبرې دي خلک خپلو شلو سړو ته نه ګوري او ستا پوټې نه غوندې زخم ته ګوري او در کې نقصانات راوباسي دا د مخکې نه روانې خبرې دا عیبونه نو چې دی اوس سور دی په اوښ باندې زه یې ورسره دی بلال ولیده حضرت بلال چې ویلې د چغې کړې لا نجوتو ان نجا امیه ای خلکو هغه دی امیه دی ګورې که دی نن ختم شو دی نن بچ شو زه مړ یم بس زه غوی الله مړ یم پرېره نه بچ لاړ دې ظالم په ما څومره ظلمونه کړي دي دا هغه نو چې پیغمبر علیه السلام پسې سپکې به وي او مخامخ ورپسې شه وی کم دی وی هغه دی بس صحابه ورپسې شو چې ورپسې شو بس دا چلو کو چې عبدالرحمن ابن عوف سره تعلق و هغه ته عبدالرحمن ابن عوف بچ مې کا مهرباني وکړه وی ما پسې راځه نبي علیه السلام له دې بولدم یا هغه له دې مې وروستې بچ بچې بس اوښې ځغلو دی کې صحابه ورپسې شو چې ورپسې شو دی خو پېښ شو چې زما پسې خو هغه غیر ورسېدل نو شاته ورپسې ځویو نو خپې راوچته کړه زوی له الله ته ورکړه هغې لاندې
سړي په خپل سر راشي بس بیا څه کوي په سر یې راغله زوی وغورځو دې دپاره چې یو خو به مې اوښ سپک شي منډه به او بل دا صحابه به مې په دې زوی شي چې دې تر څو وجنې نو زه به پیغمبر علیه السلام دلیم خو به صحابه راغله غزوې ول یو دوه تورې واخلل هلته مردار کړه او ده پسې بیا شو وی عبدالرحمن سړي راورسېدل وی اوښ نه ټوپ کا وی څه کوم زه یې بچ کوم بس اوښ نه ټوپ کړه عبدالرحمن ابن عوف راغی ځان یې بېرته پاسه ور واچو وی دته به غږ نه کوې دې د پیغمبر علیه السلام نه بوځم هغې وی پاسه دا مونږ ته معلوم دي دغه بلال هغه سختۍ د مونږ یېرې چې ده به د مکې کوڅو کې راښکاغه به حد هغه چغې والې او یو چغه به اسمان ته رسېده او دې ظالم به واو د مونږ یېرې دي د مونږ هغه یېر دي چې رسول الله مبارک کې بس سپکې وي مخامخ به راغې کنځل به یې کول په شیچا به یې کنځل کول د مونږ یېرې دي پاسه ته عبدالرحمن ابن عوف نه پاسېږه دې به ته به غږ نه کوي بې دا نه کولو بس یو څه او دې غټ و ډېر بوله سنډه او غټ امبر سرې سنډاني داسې غټ سنډه او غټه خېټه ور چاټه بس یو صحابي راغی او توره را واغېسته او د لاندې له په دا خېټه کې ومنډله او داسې پکې وړقوله داسې د عبدالرحمن ابن عوف دا خپم پکې لږه زخمي شوه خو هغه دی مردار شو نور کافران یې په کوي کې وغورځول قریب بدر ورته وایي او دی چې به کوي ته راښکه نو لاس پتې وته وجود یې پړسېدلی او ستا شوی رسول الله مبارک وفرمایل وي همدلته پې د پاسه خاورې ور واچوې شګې هم په دا ځای باندې پرېږدي خدای مردار څونه مستي وکړه خو دې کړه مستي بلال سره دی وکړه رسول الله مبارک سره دی وکړه ولې کړه مستی لیکن جون ختم اوس به درته پته ولګي موږ ځکه دې خلکو ته وایو چې یارو نمبر دی یو موټرګي در سره دی یو موټرګي در سره یو بنګله در سره ده بینک بیلنس دولت په نصیب د خدای خاطر کې مستی مه کوئ خدای او رسول پسې ټوکې مه کوئ دین اسلام پسې ټوکې مه کوئ د اسلام مقابله مه کوئ د دین مقابله مه کوئ دین خوښ کا ځان لا بچي لا پلار لا مور لا رور لا تربور لا دا دین د مولا ټیکه نه ده زما ټیکه نه ده که نه د استاد نو زمان ده دا دین مولا پسې مه لیکئ چې دا د مولا دی د مولا د بچو د هغې پیشه او کار یې پیشه د اسلام د مولا پسې مه لیکئ اسلام زمونږ د ټولو دی دین زمونږ د ټولو دی مدرسه زمونږ د ټولو ده ګیره زمونږ د ټولو دپاره پیغمبر زمونږ د ټولو دی کې قرآن زمونږ د ټولو دی مولا پسې مه لیکئ خپل بچي م راوباسئ دین پې زده کړئ خپل نوسي راوباسئ خپل رویونه راوباسئ قرآن پې یاد کړئ دین پې زده کړئ مولا پسې مه لیکئ انتقال اصل قصب خو نه دی یو قصب یې لکه یو سړی ترکاڼ دی نو لټ یو قصب دی او د لوی به هم ترکاڼې او د خلکو خدمت پکړي الجر ثواب به خدای ورکوي یو سړی دوبي دی زوی به هم دوبي یو سړی بټیاري دی زوی یو سړی لوړ دی یو سړی زمیندار زوی به مغسي نو دا زموږ کوو چې دا دین هم د یو قصب دی مولا پیشه او بچي پیشه نه د دې به تپوس ته نه کېږي د هغې تپوس نه کېږي چې ته زمینداري دې ولې نه ده کړې دوبیتوب دې ولې نه دی کړې او د دې به تپوس تر د قیامت پر ورځ کېږي دا د ټولو شریک شی دی موږ دا مولا پسې تین کړی مولا پیشه او امامتي پیشه مولا پیشه او درسونه پیشه او بچی پیشه نه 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 دا د ټولو دی د ټولو دې کې فرق نشته لاړه خیرت له تبا برابر شو څه ته جوړه شو پیغمبر خدای سور خروک او د رسول الله مبارک خبره خدای رښتونه کړه چې موږ به امیه وجنو او هغه امیه مردار کا ختم شو زمارونو دغه تکلیفات تیرېدل په صحابه باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې پوه شو چې ما ته خو دوی لاس کوشش کوي په امام او ما ته داسې لاس نه چې جوړې زما خو قوم شته قبیله مې شته نسب مې مضبوط دی او دا صحابه غریبانان خو د دې د لاسه برباد شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو اعلان وکړو وی تفرقوا فی الارض فان الله سیجمعکم زي ځمکه کې خواره شي څوک یو خاص بل خو مکې نه وځي فان الله سیجمعکم الله به هم جمع کړي یو ځای به یو وخت به راشي چې خدای به هم یو ځای کړي مدینه به راځي که خیر انشاءالله نو چې دا اعلان یې وکړه صحابه پوه شو چې رسول الله مبارک مونږ ته اعلان وکړه چې دی خواره شي د مکې نه وځي وی الی این دا الله رسول کم خوا مونږ الی این نذهب کم خوا لاړ شو نو رسول الله مبارک حبشې طرف ته ګوته ونیوله وی حبشې ته لاړ شي نو د صحابو یو ډله ووتله حبشې ته لومبې دا سن 5 هجري وسیب لومبې چې لاړل نو په دې کې د صحابه 11 سړي او 15 ښځې لاړل 11 سړي او 15 ښځې نو جدې ته ورسېدل د دې جدې د دریاب نه پورې غاړه سمندر دریاب نه پورې غاړه حبشه ده دا افریقي ملکونه دي نو چې دوی څنګه ووتل نو دې کې ابو جهل او ملګري خو پوه شو چې دې قرآن لاړل بعضې کسان نو دې ورپسې اوس غلېدل خدای شان و چې دا کافر ورپسې جدې ته رسېدل نو د هغوی کښتۍ بیا دومره لرې تللې وه چې دې ورپسې رسېدی نه شو دا 11 سړي او 15 حبشې ته لاړل په حاشا کې یو بادشاه نجاشي هغه سره دیره شو ډېر ښه سړی نیک سړی عیسایي خو نیک ښه سړی نو دا پروپیګنډه وشوله چې د مکې خلک مسلمانان شو
د اطلاع رسیدل. نو بس د هغه دین چې تاجرانو غلط اطلاع رسیدله، نو د هغه دین هغوی واپس راغلل چې بس کارو شو مکه مسلمانه شوه. نو چې جدید ترال معلومات یې وکړل نو هغه خبره دروغ وه. نو دې سره بیا نور ملګري یو ځای شو، نو بیا ورسره 86 شپږ اتیا سړي او 14 ښځې یو ځای شوې. 14 اتیا سړي او 14 ښځې نو واپس لاړل حبشې. نجاشي سره دیره شو. د کافرانو په زړه دا کم دی دیدل، هغه 14 اتیا کسانو 14 ښځې خو ډېر شی دی، دا خو اوهم خلک دي، دا خو موږ نه لاړل حبشې ته. او د هغوی قانون به دا و چې په ملک کې به په کلي کې به یو سړی و نو بیا به څه ناسه محفوظ به و څه ناسه، خو چې د کلي نه به ووته بس بیا به دې چا نه شو بچولی. که بیا به تا دې رانیوه نو قوم به یې ویې ته خو هجرت کړی دی، موږ د مدد نه کوو، نسب به مدد نه کوو. ولې د اوس هجرت وکړه ولې د وطن نه وتې چې ووتې بس. نو چې دوی سنګ لاړل نو د مکې کافرانو یو 2 کسان نجاشي له ولېږل، یو عمرو بن العاص یو عبدالله ابن ابي ربيعه. عمرو بن العاص او عبدالله ابن ابي ربيعه وی تاسو لاړ شئ نجاشي له او خې تحفې ځان سره یوسئ، او د نجاشي د دربار چې کوم خاص خلک دي هغوی له به تحفې راول ورکړي. ابه ملګري شي نو نجاشي ته وایي چې دا موږ له راکړه. نو چې هغه اماده شي چې در کومه بس موږ به وفد درولیږو، جرګه به درولیږو، د لاسلیل به یې راولو او مکه کې به یې مړه کړو. ځکه چې د مکې نه اوس دوی اوتې دي، د مکې امن د دوی ختم شوی دی. نو چې دوی دواړه لاړل بلا تحفې تحایف یې یوړل، او هغه تحفې تحایف د نجاشي چې کوم خاص درباریانو وزیران او مشیران هغوی له ورکړل. وایي موږ به نجاشي ته لږ ورسوئ، موږ هغه سره یو څو خبرې کوو او د یو کار به وکړې، تاسو به هم زموږ ملګرتیا کوئ دا چې زموږ د کلي کوم خلک دلته را تښتېدلی دی چې دا موږ لاس په لاس راکړي، دا وتړي او موږ له لاس په لاس. هغوی خو تحفې تحایف رشوت خو ناشنا شی دی، رشوتونه یې واخیستل، تحفې تحایف یې واخیستل. او نجاشي ته یې وایي چې دغسې د مکې څه خلک راغلي تاسو سره ضروري خبرې کول غواړي. نو د مکې د خلکو به ډېر خلکو عزت او قدر کوو، د بیت الله د مخه او د حج او د عمرې د مخه. وایي ډېره خبره یې وله. دا 2 کافران چې کوم دا وروسته عمرو بن العاص بیا خدای مسلمان کړی دی، دوی چې لاړل نجاشي ته ودرېدل. وایي څنګه راغلی؟ وایي صاحب زموږ نه څه بعضې کسان دلته را تښتېدلي او تاسو سره امن غوښتی او زموږ په زور دین پسې خبرې هم کوي، کنځل هم راپسې کوي، موږ هلته نه پرېښودل دلته رالل او ته بیا مهرباني وکړې او دا راله راکړه. او دا ډېر خراب خلک دي او ساحران او جادوګر دي او د پلار او د دوی منځ کې اختلافات جوړ کړل، د ښځې له خاوند منځ کې اختلافات. دوی یو مشر دی چې د هغه نه غټ جادوګر بل نشته دی. نو ته دا مې کسان موږ له راکړه. نو نجاشي او دا چې کوم د نجاشي درباریانو که نه دا خواصو هغوی یې مرسته وکړه. وایي صاحب دا د بیت الله خلک دی، ګورې صاحب د مکې خلک دی، د دې به قدر کوو عزت به کوو. او دا سړي به والک وته. نجاشي وایي نه نه داسې خو نه ده که په بې تحقیقه خبره خو نه ده پکه، هغه ګورو د هغوی نه تپوس کوو چې هغه څه وایي. نو نجاشي وایي دا څوک دي؟ وایي دا جي پلانکي ځای کې دیره دي. وایي ولې؟ نو د دوی مشر حضرت جعفر دا د رسول الله مبارک تر زوی د ابو طالب زوی د علي صاحب. نو جعفر دوی سره مشوره وکړه چې موږ به نجاشي را نه تپوس کوو، موږ به څه وایو. که دې موږ نه دا تپوس وکړي چې عیسی علیه السلام خدای دی که نه دی، اوس به دې سره څه کوو؟ دوی خو ته خدای وایي، موږ خو ته خدای نه وایو. دا به څه کېږي جنجال؟ فیصله په دې وکړه چې رښتیا خبرې به کوو، چاهې چې هر څه کېږي، موږ مرو که هر څه کېږي، خو دروغ به نه وایو، رښتیا به ورته کوایو. نو مجلس ته یې راوغوښتل. نجاشي ته تپوس وکړه، وایي تاسو زما دې کلي ته علاقې ته راغلی یو، وایي تاسو پسې دا خلک راغلي دام رانه غواړي، تاسو ولې نوي دین اختیار کړی دی او څه مسله ده؟ جعفر پاسې وی بادشاہ سره او چې دی اول دربار ته راننوتل، نو د نجاشي دربار ته چې به خلک ننوتېدل نو سجده به یې ورته لګوله، د کافرو ټولو به سجده لګوله، دوی سجده ونه لګوله. ورته ویې لیدل دی کبرجنو ته تعالی چې څوک راځي سجده راته لګوي او دوی سجده ونه لګوله. ودې لیدل نو نجاشي تپوس وکړه، وایي سجده هم ماته ولې ونه لګوله؟ وایي صاحب مونږ کې یو سړی الله را لېږلی دی او هغه وایي چې دا د خدای پیغمبر، نعرف اباه و امه، مونږ یې پلارم پیژنو، مونږ یې مورم پیژنو، مونږ یې قومم پیژنو، مونږ ته ښه پته ده چې دا رښتونی دی، مونږ ته تر اوسه پورې په ژوند کې د دروغ نه دی ویلي. هغه پیغمبر مونږ ته یو خبره کړې ده، وعده کړې ده چې ما سوا د الله نه بل چا ته سجده به نه لګوې، یو الله ته به سر لګوې، باقي به هېڅ چا ته سجده نه لګوې. دغه مونږ ته اډر کړی، مونږ ته حکم کړی دی. نجاشي خو خیار و قابل سره د ده اصل کې د نجاشي پلار د حبشې بادشاه پلار او دا یو نجاشي ته پیدا و،
دا یو. او د دبل رورو دا هغه 12 بچي و. نو د حبشي خلک واستغلي هغه وی چې یاره که دا د نجاشي پلار مړ شي نو بادشاهي نجاشي لره شي، که نجاشي لره شي نو به دی خو یو دی، د خو بل څوک شته دی نه، نو هسې نه بادشاهي بل طرف ته ګډه وړی نه شي. نو هغې لګي شو د نجاشي د پلار یې مړ کړ. دی خو راکوټ یې په هغه وخت کې د نجاشي، نو چې پلار یې مړ کړ نو بادشاهي هغه بل لوړه لاړه. د حبشې د خلکو اخوخ چې هغه له څنګه بادشاهي لاړه نو دی دا نجاشي ډېر هوښیار او د ده نور 12 بچي د دې نجاشي د حبشې بادشاه ته به وي، د خپل نوم اصحماو. نو دبا نجاشي له ډېر زیات خیال ساتي، پکې مشر و، ډېر وارو خو مشر و، وچی واړو، نو دله به ډېر خیال ساته، دنه به ډېر تپوسونه کول او دله به ډېر اهمیت ورکو. نو د حبشې دغه مالکان بیا ویرېدل، ویره دله خو ډېره توجه ورکوي. نو هسې نه چې سبا دا بادشاه مړ شي او داروارۍ داروارۍ دغه نه شي، بیا بادشاه نه شي، نو موږ نه به انتقام ولري چې تاسو زما پلار وژلی. نو دی لاړل بادشاه ته ویل صاحب موږ خو دا هر څه ستا دپاره کړي، ستا ورور مړ کړه دې دپاره چې بادشاهي تا له راشي، تا زامن له راشي، نو ته خو د هغه خیال ساتې، هغه له عزت ورکړې. وی دی هوښیار دی، وی نه به دې موږ راکړه دې موږ وژنو، یارېږو که بادشاهي ستا د مرګ نه پس دله لاړه دې موږ نه انتقام ولي د پلار. هغه وی سیک نه هوښیار واره درکړم او تاسې وژنه دا خو ظلم دی. وی نه نه ده یو کار به وکړو، دې به له ځان نه جدا کړم، دې به زه لرکړم، دې به زه چېرته په چا خرڅ کړم او وجلی نه شم، لاس مې نه ورځي. نو دې بیا صاحبه خرڅ کړ، دې جدا کړه خپل ځان نه او خرڅ یې کړ. چې څنګه دې خرڅ کړ خدای پاک عجیبه ذات دی، دې څنګه خرڅ کړ د شپې یو تندر راغی، تندر د بادشاه سره د 12 زامنو د محل غرق کړ. قوم خو پېښ شو چې بل څوک مونږ کې اهل شته دی نه، دغه هلک واپس راول، دې پسې لاړل او دې را خلاص کړ. وی مونږ خو تا واپس بادشاه کړو خو په یو شرط، وی څه؟ وی مونږ ستا پلار وژلی دی، مونږ معافي غواړو که هغه انتقام نه لي. وی سم نه یم درته. نو دې پادشاه شو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل وی دا اصحاب ډېر ښه سړی دی دا نجاشي، وی دله خدای پاک بادشاهي بغیر د رشوت نه ورکړې ده، خلک په خپله راغله او دې په کرسۍ باندې کېنه. نو حضرت جعفر رضی الله عنه ورته ناشنا تقریر وکړ، وی ای بادشاه سلامت، ای درباریانو مونږ به مردارې خوړی، دا پیغمبر راغی چې مرداره به نه خورئ، مونږ به د سکه خویندو میندو سره نکاحونه کړي، سکه مور سره او خور سره به مونږ زناکارۍ کولې، د وی دا ګناه ده دا به نه کوئ. مونږ به ډاکې او قتلونه کول، د وی ډاکه به نه کوئ، قتلونه به نه کوئ. مونږ به دوکې کولې، د وی دوکې به نه کوئ. مونږ به بوتانو ته سجدې لګولې، د به په خپل لاس هم جوړ کړي ته سجدې نه لګوې، یو الله ته به سجده لګوې. مونږ به خویندې او لوڼه جمدې ښخولې، د وی دا ظلم دی، دا خویندې لوڼې به جمدې نه ښخوې. مونږ یو الله ته راوستو، یو الله ته. نجاشي وی دقه خبره ده، یو دقه خبره ده. نو وی دا خو څه بده خبره نه ده، دا خو د دوی خپل دین دی او چې خپل دین چلی ستاسو پکې څه دي. وی دا پیغمبر تاسو ته څه وایي؟ وی هغه وی چې ما ته خدای وحی را لیږي. وی هغې کې سیسه تاسو ته یاده ده؟ جعفر وی او یاده ده. وی لږه ووایه. نو حضرت جعفر د سورت مریم تلاوت ورته په خوږ اواز شروع کړ. چې شروع یې کړه نجاشي سترګو نه اوښکې روانې شي. وی قسم د انجیل زمونږ کتاب او دا د یوې شمې دوه رڼاګانې، د یوې ډیوې دوه مخه دي، دوه رڼاګانې دي. دا ټیک د خدای کتاب دی، زه نشم درکولی. او هغه خپلو درباریانو ته یې وی چې څومره تحفې راوړي دي واپس کړې ورته، دی ورته واپس کړه. د کافرانو وی وړي یو خبره خو یېره شو، سبا بیا دربار کې صاحب یو خبره مو یېره شوه. وی ته دې راغواړه تپوس وکړي چې د عیسی علیه السلام متعلق دوی څه سبا بیا راوغوښته. نجاشي دې تپوس وکړه، وی د عیسی علیه السلام متعلق تاسو څه خیال؟ اوس دا خطرناکه شوه، ځکه هغې به عیسی علیه السلام ته خدای وی، د خدای زوی به یې ورته وي، درېیم خدای به یې ورته وي. حضرت جعفر وی مونږ ته د خپل پیغمبر ویلي چې حضرت عیسی د الله بنده او د الله رسول دی، نه خدای دی او نه د خدای زوی. و دې لیدل وایي چې ستاسو عقیدې خلاف دي، ستاسو دین خلاف دي. نجاشي ځمکې ته ګوتې کړې او ډکې راوچت کړه. وی قسم مې دی د الله په ذات چې دا 200 څومره وایي عیسی د دې نه دومره زیات نه دی. دا ټیک وایي دومره زیات نه دی، خدای نه دی او نه د خدای زوی دی، او د خدای بنده او د خدای رسول دی. زه بچې جعفر وی نه زه یو درې تپوس کوم د دې قوم نه ستا په مخ کې. وی ای قومه تاسو نه زه تپوس کوم چې آیا موږ ستاسو په وطن کې غلا کړې ده؟ موږ راغلي څه پټ کړي دي دلته راغلي یو؟ وی نه.
وی مونږ ستاسو غلامان او مریانو دلته را تښتېدلي یو؟ وی نه. وی مونږ هلته مړې کړې دی قتلونه دلته راغلي یو؟ وی نه. نو پس هم نیسئ که مونږ مړې کړې وی نو تاسو مونږ بوتلو، تاسو غلامان او مونږ نه تښتېدلي تاسو مونږ بوتلو، که مونږ باندې ستاسو پیسې مونږ بوتلو. بس نجاشي ورته غصه شو، ورته وی په هېڅ صورت کې، په هېڅ صورت کې دا خلک تاسو له نشم درکولی، په هېڅ صورت. او ښېګړه خیر خپل غواړئ نو په اطمینان سره دې خپلې مکې ته چې دویمه خبره وکړئ، او که دې د پاس هم دویمه خبره کوئ نو سرمن د نه پاس ځای لرې کېږي. بس د هغې نه پس صحابه کرام په حبشه کې په اطمینان اوسېدل، ښه په خوشحالۍ باندې. او الله پاک د هغې نه پس دغه نجاشي ته ایمان ور نصیب کړو، مسلمان شو، خدای مسلمان کړه نجاشي. او صاحب ام حبیبه رضی الله تعالی عنها د ابو سفیان لور وه، هم په دوی کې وه، د هغې خاوند په حبشې کې وفات شو. رسول الله مبارک له نکاح د ام حبیبې دې نجاشي تړلې ده، او د خپل طرف نه یې ولې 500 درهم په مهر کې ورکړل، او بلا تحائف یو ځای کله عضوي له ورکړل. ای بچې زه خو مجبور یم تللی نشم د دې حبشې نه، ما ته مجبورې دي، خو ته به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته لاړ شې، زما سلام به ورسې، دا تحفې به ورته پیش کړې، او دا به ورته وایي چې غایبانه پته مسلمان دی، اسلام راوړی. په اتفاق ده چې کښتۍ په لاره غرقه شوه، غریبانان شهیدان شو. او دا نجاشي بیا هغه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته وی ستاسو هغه ورور اصحابه نجاشي وفات شوی دی او جنازه به پرې کوم. نو رسول الله مبارک بیا په هغه غایبانه جنازه کړې ده. نو څوک وایي غایبانه وه؟ زموږ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یو روایت دی، یو حدیث د عبدالله ابن عباس دی، هغه فرمایي چې د نجاشي جبریل علیه السلام وی دا ځمکه ورته رانږدې کړه، نو نجاشي پیغمبر علیه السلام ته د هغه کټ ښکارېده، د هغه لاش، او موږ ته نه ښکارېده، گویا کې په حاضر جنازه شوې ده. بهر کې زمانونو دا هغه سختۍ وي چې په صحابو تېرې. او دغه صحابه کرام بیا د حبشې نه چې کله نبي علیه السلام مدینې منورې ته لاړ، نو دوی بیا د هغه ځای نه رالل او مدینې منورې ته راورسېدل. ځکه رسول الله مبارک ورته فرمایي تفرقوا خواره شئ، تاسو به الله یو ځای جمع کوي. نو مدینه منوره کې خدای پاک را جمع کړل. او زمانونو د مکې نه حبشې ته هجرت کول ښکاره خبر چې هغه زمانه کې نه موټر نه هلته ریلګاډی، نه هغه زمانه کې دا بحري جزونه چې دا اوس کم دي، او نه جزونه. څومره به تکلیف دا غریبانو رسېدلي، او په پردی ځمکه کې بیا به دا اوسېدل څومره ګرانه وه، او بادشاه سره مقابل، او د مکې خلکو څومره سختۍ پې تېرې کړې، تللي ورپسې. دا دغه اسلام او د دین د خاطره. دې لپاره مې ده وویل یو د صحابو تاریخ تاسو ته معلوم شي. جمدی قوم هغه چې د خپلو مشرانو تاریخ محفوظ او جمدی ځان سره ساتي. او دویم نمبر چې تاسو ته دا معلومه شي چې دا دین څه تیاره نوړی نه ده چې زموږ خولې ته راغلې ده. دې لپاره ډېر تکلیف تېر شوی دی، دې لپاره ډېر محنتونه شوي دي، ستاسو زړه کې د خپل دین قدر پیدا شي، د خپل اسلام قدر پیدا شي. او دا به تاسو لپاره د دې خبرې مې یو ضرورت شي چې تاسو به خپل لږې سوچ کوئ، کوشش به کوئ، محنت به کوئ چې موږ د پارسي مشرانو دا دین موږ ته راورسوو. الحمدلله چې داسې دا موږ وروسته ورسوو، دا خدمت مونږ وکړو، دا محنت مونږ وکړو، او د هغې دپاره دغه لارې دي چې خپل بچي عالمان جوړ کړي، خپل بچي حافظان جوړ کړي، خپل بچي قاریان جوړ کړي. او دویم نمبر چې څومره مدرسې دي د دین مدرسې دي هغې سره خپل تعلقات جوړ کړي، د مدرسو مدد وکړي، د جوماتونو، او یا که د نه کېدي چې تبلیغ سره دعوت و تبلیغ یو ډېر ښه لار ده، هغې سره خپل تعلق او خپل جوړ پیدا کړي، خپله به هم نیکان شي او خلکو ته مو دین ورسوي. الله پاک دې د نبي علیه السلام مبارک د دغه راوړل شوي دین چې کوم دپاره هغې او د هغې صحابو قربانۍ ورکړي دي، الله دې زمونږ په ژوند او په مرګ نصیب کړي، او خدای تر قیامته پورې جاري او ساري وساتي. یا الله خدایا ته زمونږ ایمان نصیب کړي، خدای د رسول الله مبارک په نقش قدم هم روان کړي، خدای د فتنو و آفات و بلیاتو نه په امن و امان کې وساتي. یا الله زمونږ بچو له خیر او برکت ورکړي، زمونږ اولاد له خیر او برکت ورکړي. خدای زمونږ دا کشر کل نوجوان طبقه چې څومره دي دا هلکان خدای صالحان او دیندار یې کړي، خدای د دین د اسلام خدمت والي، یا الله د دین خدمت دی والي، خدای د کفر او د فسق و فجور د مرګرتیا نه دوی په امن و امان کې وساتي. رب العالمین که څوک بیماران دي په دې مجلس کې یا په کورونو کې شفا او روغ صحتونه ولا ورکړي، الله بې اولاد الاولاد ورکړي، بې اولاد الاولاد ورکړي، د چا نارینه اولاد دي نارینه اولاد ورکړي، د چا که د ژوند ملګري ني هغه جینکوله خدای صالح او دیندار خاوندان ورکړي، د کومو هلکانو چې ښځې ني صالحه دینداره ښځې ورکړي، چاته چې څه پریشانۍ دي الله په خوشحالو بدلې کړي. خدای چې زمونږ د اواز څوک هم اوري په بار ملکونو کې ډېر مسافر زمونږ د اواز اوري باقاعده موږ سره رابطو کې وي، الله هغوی ته خیر او برکت عافیتونه ورکړي، د سفر زندګۍ ورته اسانه کړي. خدای که چا تعلیمونه کړي دي خدای ښې نوکرۍ وله ورکړي، روزګار کمزوري دي مضبوط روزګار وله ورکړي. بالخصوص زمونږ د محلې والو ته دعا کوئ
زموږ د جومات د مقتدیانو ته او د محلې والا ته دعا وکړئ د دې میلمنو ډېر خدمت کړي چې الله ورله د هغې اجر په دواړه جهانه ورکړي او خدای پاک د دنیا او د آخر برکات نصیب کړي بچي مو خدای کامیاب کړي او خدای مو د غمونو د دنیا او د آخر نه په امن کې وساتي حاسدینو د حسد نه مو ساتي بغضیانو د بغضون نه مو ساتي د شریانو د شر نه مو ساتي بد نظر او بد نظرونه مو ساتي مردگان د مسلمانان لا ټولو بخي په دې کلي کې زموږ یو څو مړي شوي دي یو خو زموږ سعدالدین خان روندار مړه وه او یو مې اوس واورېدل چې د متین کور والا وفات شوی وه د متین د سنشادي روندار او بل کاکي زموږ د غزګي د عمر صدیق ترور هغه وفات شوی بل د بره خټ د جاوید مور وفات شوی وه د سرکی او بل مرګري ګلزار صاحب وفات شوی دی د ټولو ته په شریکه دعا وکړئ الله ټولو مغفرت نصیب کړي د ټولو د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي د ټولو وارثانو له صبر او اجر ورکړي او چې نور ځایونو کې څومره مردگان وفات دي رب العالمین د ټولو مغفرت نصیب کړي زموږ په تنګي کې زموږ یو دوست قاری محمد جان صاحب د هغه والد محترم وفات شوی هغه ته هم دعا کوي چې الله پاک مغفرت نصیب کړي خدای زموږ ستاسو آخر او دنیا دواړه خشته کې او خدایا د دنیا او د آخر د غمونو د فتنو نه مو ساتي او خدایا د هر قسمه فتونو بلیاتو نه په حفاظت کې وساتي او د دنیا په ګوټ ګوټ څومره مسلمانان دي ته حفاظت وکړي خصوصا د هندوستان مسلمانانو باندې ډېر تکلیفونه تېرېږي دا ظالم مودي ډېر ظالم دی او د اسلام خلاف او د مسلمان سخت دشمن دی دا مودي خدای تباہ او برباد کړي او چې کوم د هندوستان مسلمانان د کشمیر مسلمانان دي الله د هغې حفاظت وکړي او دا قرنګې زموږ د عراق او د نورو ملکونو افغانستان او دا قرنګې د کشمیر او د افغانستان او د عراق او د یمن او د شام چې څومره مسلمانان دي الله د ټولو مسلمانانو حفاظت وکړي خدای د ټولو مسلمانانو اتفاق نصیب کړي اخر وخت کې الله په خپل دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد